داسې چې ژوندي سري هغه واړه واړه ژوندي سري د هغې مختلف قسمونه دي. بعض پکې ښه وي، بعض خراب وي، خو بعض چې پکې لکه مطلب دا دی چې هغه مخې ته انسان ته څنګه بیماري لګولی شي او ولې لګولی شي. دې کې دا خبره دا هم راځي چې یوازې دا د انسان یا د انسان لکه مطلب زما او ستا خبر نه ده، یا د یو عام کس چې کوم خوراک کوي د هغې خبره نه ده. دا دې کې حکومت هم شامل دی، په دې کې مدني ټولنې هم شاملې دي. دا د ټولو په مشترکه ذمهواري ده چې په دې باندې فکر او غور وکړي چې آیا دا کوم خوراک پیدا کیږي او بیا د انسان خولې ته رسي دا محفوظه دی. داسې نه دا خو بیماریانې خو نه خوري او په هغه 6 میلیونه یا 6 کروڑه یا 600 میلیونه خلک خو نه ناروغه کوي که نه. او 3 لکه مطلب 3 میلیونه یا 13 لکه خلک دي 3 لکه خلک دي واپس مري هم د کال. نو دومره خو په کرونا کې هم لکه نه دي مړه شوي. او دا د دې خیال ساتل چې کوم دي نو دا ورځ په دې منځله کېږي چې حکومتونو ته دا خبره ورواچوي چې تاسو په دې باندې څه قانون سازي وکړئ او بیا په دې باندې چې کومې ژمنې هم کړي دي هغه سرته ورسوئ، بیا عوام هم پوهه کوي، خلک هم پوهه کوي چې تاسو کله دا خوراک تاسو ته راورسي یا دوکاندار ته راورسي هغه دې په کومه طریقه باندې وساتي چې په کوم ځای کې سټور کېږي د هغه ځګي تودخ یا ټمپریچر څه پکار دی، ګرم یخ پکار دی. دا ټول چې کوم دي دا دي په ساینسي اصولو باندې لکه علم یې کړی دی، بیا هغه ښودلي چې اساس خراب دی، په دې طریقه باندې موږ ځان ساتلی شو. بیا وروسته چې راځي د انسان ته رارسي نو انسان به بیا دا څنګه لکه عام یو خوراک کوونکي ته رارسي هغه بیا دا څنګه خپل د صفایي خیال ساتي، څنګه به د خوراک د صفایي خیال ساتي، په کومه طریقه به پخوي او په کومه طریقه باندې به خوري. نو دا ټول هغه کیسې دي چې دا په دې پروسس کې یا په دې پروژه کې شامل دي. نو د هر سړي ذمہواری جوړیږي. بالکل دا هر سړي ذمہواری جوړیږي او په دې موضوع باندې نور هم خبرې کوو او نور هم معلومات لرو هغه به هم خپل اوریدونکو لیدونکو ته وړاندې کوو. خو موږ د دې موضوع سره تړلي یو څو راپورټونه هم لرو. نو په هغه کې چې کوم اولنی راپورټ دی هغه به تاسو ته وړاندې کړو چې زموږ همکار او زموږ خبریال مدثر شاه رالیږلی دی او هغه په دې اړه باندې دی چې د انساني صحت باندې ناپاکه خوراک یا هغه خوراکونه چې غیر محفوظ وي هغه څه اغېز لري او بل دا چې د خوراک د خوندي کولو لپاره څه ګامونه پورته کول پکار دي. په دې اړه باندې دا راپورټ ته وبه ګورو واورو او بیا راځو. ټوله نړۍ کې نن د خوراک نړیواله ورځ لمانځل کیږي او ملګري ملتونو دا ځل د دې ورځې موضوع په انساني صحت د ناپاکه خوراکونو او اوبو اثرات ټاکلې ده. د پیښور د کرکلي پوهنتون د فوډ ساينس او ټیکنالوژي څانګې ښوونکی پروفیسر ډاکټر احسان معبود قاضي د دې ورځې په مناسبت ډیوه ته وایي پاکستان په بنیادي توګه صنعتي نه بلکې یو زرعي هیواد دی، خو د دې باوجود د ملک GDP کې د زراعت صرف 19% برخه ده. وای وخت راغلی دی چې موږ هم اوس د خوراک په خوندي ساتلو یا حفاظت څېړنې وکړو او د انګریزۍ ژبې ټکو فوډ سیفټي او فوډ سیکیورټي دواړو ته متوجه شو. هغه هر قسمه خوراک دی چې هغه د هر قسمه د نقصان نه محفوظ وي او څه قسمه بیماریانې کنزیومر ته ونه رسوي. دا موږ دې ته سیفټي وایو. ښه سیکیورټي دا دی چې دا په یو ملک کې یا په یو ځای کې چې څونه خلک اوسیږي چې د هغې ټولو هغې خوراک ته رسد ورته یي، هغې یوازې چې ملاویږي ورته نه چې هغه اخیستی هم شي، یوازې اخیستل نه دي چې افورډ کولی چې موږ څه کنه پیسې یا چې هغه څونه ګټي چې هغه بیا هغه یوټیلایز کولی هم شي. وای د پاکستان تر ټولو زیات فصل غنم دی او د 2018-19 د حکومتي شمیرو تر مخه دلته 6.3 میلیونه ټنه غنم پیدا شوي او پاکستان شاوخوا 3 ټنه غنم د 1 هکټار په سر پیدا کوي، خو صنعتي هیواد فرانس بیا 8 ټنه غنم د 1 هکټار نه اخلي. بل خوا هم د یاد پوهنتون یو بل ښوونکی پروفیسر محمد الیاس خان وای موږ له به د خوراکي توکو پیداوار کې نه یوازې اضافه کول وي بلکې هغه د کروندې جوګه ځمکې به هم ژغورل وي په کومو چې تیزۍ سره کورونه جوړیږي. زموږ آبادي ورځ په ورځ زیاتیږي او زموږ ځمکه هم هغه ده او که تاسو چې وګورئ نو بله بدقسمتي دا ده چې هاوسنګ سوسایټیز په ډېرو ښکلو ښکلو ځمکو باندې چې کوم د زراعت لپاره دي په هغې باندې هاوسنګ سوسایټیز کېږي او هغې سره دومره ځمکه برباده شي چې موږ له پکار چې موږ دې خبرې ته غور وکړو موږ په دې باندې پابندي کېږو
وای د دې لپاره و باقاعده قانون سازي په کار وي ځکه چې دا وخت د آبادۍ د 15 نه تر 20% پورې خلک د غذایت د کمی ښکار دي چې زیاتره کم عمره ماشومان او زنانه دي او ډاکټر احسان وای د خوراک د خوندي کولو درې مهم فریقه دي خو پاکستان کې د درې واړو ترمنځ اړیکې کمزوري دي امیدوار پیدا کوي انډستریز مختلف خوراک دي جوړي بل دې زموږ استادان د موږ چې فیکلټي یونیورسيټیانه او دریم سټیک هولډر چې د حکومت ته دی په دې منس کې له درې وړو خپل منس کې لږ لینک نشته او کشته هغه دونه زیات مضبوط نه دی نو په دې باندې کول پکار چې د زمیندار نه راواله استاد فیکلټي یونیورسيټي ریسرچ سنټر او حکومت دا لږ صحیح توګه باندې دوی چې سکار وکړي روان دی خو هغه شانتې فروټ موږ ته نه حاصلېږي فایدې ته نه حاصلېږي او وای که دا رابطې مضبوطې شوې نو د خوراکي توکو او په خصوصي توګه د میوو او سبزیانو چې کومه 30% برخه ضایع کیږي هغه به په کار راشي نه یوازې کروندګرو او صنعتکارو ته به ګټه ورکړي بلکې د ملک اقتصاد به ورسره هم قوي شي د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس اف امریکا ډیوا پیښور د ډیوه سره اوسئ د ډیوه سره اوسئ دا یو ساعت خبرونه تاسو ته نه پنی غوړانی کوم بي بي شیرینا وتوي او زه د دې خبرونې قربانه نګین شایم او زما سره نصر الله هم دا مهال تاسو کته شي او ورېدې شي نو نصر الله نن په موږ د خبرونه کې موضوع راوړی د چې د ملګرو ملتونو لخوا د هر کال د جون د میاشتې و منېټه چې نو هغه د فود سیفټي یا د خوراک د حفاظت په نوم ځل کېږي او په خلکو لکه خلکو دا په ورکول لپاره چې خوراک نه یوازې هغه نه چې په پلیټ کې راوړل شو پوښ شو پلیټ کې واچول شو او خوړل شو خو دې ته هم کتل شي چې هغه خوراک زموږ د صحت لپاره خدي او کنه هغه آیا دغه میاد دغه تاریخ نه دی اورېدل او آیا خو نه دی چې خراب شوی دی موږ دې ته هم پام کوو او کنه نو دې خبرو سره نن موږ د دې موضوع باندې نن خبرې کوو او تاسو څه پیغامونه را روان دي هغه به موږ وړاندې کوو او ورسره نصر الله چې څه پیغامونه هغه به هم وړاندې کوو او ورسره دا هم وایو چې نن دا ورځ لکه د اتفاق ورځ باندې لکه د اتفاق ورځ د جون 9 نیټه باندې چې دا ورځ منځل کیږي نو آیا تاسو څومره د خبرې ته هم سوچ او فکر کړی دی چې تاسو چې کله خوراک کوئ نو دې ته هم خیال کړی دی چې دا خوراک ستاسو صحت لپاره ښه دی او کنه دا یو پوښتنه ده چې تاسو ته پیډو دې ته هم څومره خیالي نو نصر الله پیغامونه ته ولاړ شو پیغامونه ډېر را روان دي او دا خو او تاسو خبره صحیح ده چې دا خورن د پښتنو به خاص کر زمونږ ډېر د شوق او د مینې موضوع د خوراک ده کنه یو پښتون نشه تاسو کړه ویل چې دوه سوشي نه غویل څلور روټي کنه نو مطلب دا چې د اساس مونږه چې کوم په خوراک باندې بحث کوو دا خوراک هغه چې صفا نه وي محفوظ نه وي او خوندي نه وي نو دا تاسو بدن کې ازوم په بدن کې دا بیماریاں پیدا کوي هغه د معدې د درد نه واخله او د الټو پورې او د الټو نه بیا واخله تر د تبي پورې او د دې خېټه خرابېدو نه واخله تر مرګ پورې نو دا ټول هغه خبرې دي چې کومه خیال ونه ساتو د خپل خوراک نو په مونږ کې دا بیماریان لګیدل شي او تر دې حد چې مرګ هم رسولای شي نو باید چې مونږ د خپل خوراک خیال وساتو دا خپل چې څوک هم اوري په کار ده چې دا پروګرام د اخر سره پورې واوري په دې کې مونږ تاسو د لپاره مختلف پیکیجونه لرو او پای کې ډېر معلومات شته اوس په خلکو هغه میسجونه به مو وایو د خپل اوریدونکو او کتونکو او میسجونه چې دي نو زیاتره خو چې کله په موضوع باندې نه په نو بیا سلامونه را لېږي او پښتونیار هم سلامونه را لېږلي د ابوظبي نه او د شمالي وزیرستان اسد خیل کلی نعمه او فیاض مرنیاز احمد نیاز ورکی ارمانیاز شګل علي او په خیر شوه ټول ته سلامونه نو ډیره مننه نور حسن ارمانی هم سلامونه را لېږلي دی وایي چې میسج ضرور وایي نو نور حسن ارمانی تاسو میسج هم ضرور وایي او امین صدیقی هم سلامونه را لېږلي دي اماراتونه وایي چې د خوراک د شیانو خیال ساتل پکار دی سلام کوم زما لور عائشه ته
نو ستاسو خوږې لور عایشه ته به سلام رسېدلی او بالکل د خوراک خیال ساتل پکار دي. ګل ریاض داوړ د سعودي نه سلامونه رالېږلي دي او خاوې د بره جماعتونه بند شول د لاک ډاون د وجې نه بند شول، لاک ډاون شو. په سعودي کې بیرته لاک ډاون شو. دا تاسو ویل غواړئ ګل ریاض داوړ لږ نور تفصیل راته راولېږئ. رحمان الله هم وایي چې د ابوظبي نه سلام کوم او وایي چې زما زوی دی عمر او آصف نواز او زما ورور دی فرمان الله وایي سلام ورته کوم په پاکستان کې دی، نو هغه ته به سلام رسېدلی. ډېره مننه. عبدالله عادل هم ډېره مننه ستاسو. عبدالحق غمخوار سلامونه رالېږلي دي او امګین مسلم هم سلامونه رالېږلي دي. نور پیغامونه رئیس تاسو نصر الله وایي. پرنس صاحب وایي چې سلام د قطر نه او ستار هم سلام کوي. ما څخه دغه دوه مخ تر خالد عثمان هم وایي چې سلام او سلاسونه پړقولې دي. زمونږ خوشاله دي راټولو خبرې دي کنه او خوشاله ده. خبر دا سمي پکې وایي د کورونا علاج څه چیرې کنه. نو دا خو دا مخکې ولې دا خبره نه کوله. سمي علاج په ثابت نه راځي د درې نیم لکه خلک مړ شو او ته دا خبره د ځان سره خوندې کړې وه. کدا تاسو ته کې امریکې ته یو ته بل ته او چین ته او ایټالي ته ټول تم دا پیغام لګلې و چې سوچ یې وسکئ نو د کورونا نه وبشنه دومره خلک بیا بشي. نو زموږ ټول پیسې وبشودو ولګېدلې کنه. یاره خو نور سعود عالم هم وایي چې سلامونه وایي چې سیزونه ډېر خیال ساتل پکار دي او بالکل خیال ساتل پکار دي او دا مونږ خبرې خو کوو لکه پیغامونه وایو رالیږئ تاسو په دې باندې مونږ پرې خبرې هم کوو خو چې په دې باید عمل هم وشي که نه. او حکمت خان نګین صاحب دا داسې یو خبره وه زموږ یو ملګری و او موږ ورته قاري صاحب وایو په یونیورسټۍ کې کله مونږ وو نو هغه و د دې بنګش و د قوم نه نو هغه به ډېر بیمار و پلار یې په قطر کې اوسېده خو هغه بیا قطر نه و خوښ نو هغه دوبۍ ته لاړ. چې دوبۍ ته لاړ نو دا به ډېر زیات بیمار و لکه دې حد ته رسېدلی و چې لکه خلکو وایي دا نه پاتې کېږي. موږ به خندل لکه اخر د خندا شو. نو هغې بیا هغه تعلیم کې هم شوق پاتې نه شو یونیورسټۍ نه بس لاړ دوبۍ ته. یو کال بعد 2 کاله بعد چې قاری صاحب واپس ونی او هغه راغی پېښور یونیورسټۍ ته نو قاری صاحب د مخ ځلېدو او پړقېدو قاری صاحب په خیر څنګه ښې برابرې ما قاری صاحب برابر ټیک شو. څه حالت دی دوبۍ کې؟ قاری صاحب ته خو ښه شوی ولې ته خو مونږ ویل ته به مړې. هغه په خندا شو زه دوبۍ ته تللی یم او زه په دې دوبۍ کې په دې یو کال کې نه یم بیمار شوی. نو مونږ خو هغه تعلیم یافته مو بیا پوهه مو بیا علم هم کړی لکه حفظ هم کړی. نو قاری صاحب څه حالات و چې لکه څنګه بیمار نه شو؟ نو هغې ویل چې په دوبۍ کې هسپتالونه داسې خالي پراته دي لکه خلک ټول چې کوم دی بهر ګرځي. دا ولې ویل هلته هر څیز صفا دی د هر څیز باندې لکه انسپکټر ګرځي هغه په غلط څیز د باندې نشي خرڅولی چې کوم راخلي د خپل شوق او د خوښې به ترې راواخلي نور به هغه ګزار کړي. نو هغه دا ویل مطلب او مقصد یې دا و چې خوراکونه هلته صفا وي او د صفا خوراکونو د لاسه نو هغه بیماریانې نه وي او بیماریانې چې نه وي هسپتالونه خالي پراته نو د حکومت دغه پیسه په هسپتالونو باندې نه لګي. دغه شان زموږ سره زموږ ملګری زموږ همکار راشد فراز چې په امریکا کې ژوند کوي او پیکیج تیار کړی دی په کیلیفورنیا کې چې هلته پښتانه څنګه ژوند کوي څه اخلي او څه خوښوي دا به واورو او به ګورو. زر کومه سودا ځکه چې فرش شیزونه زه چې څونه والم نو ښه زموږ دپاره کور والو دپاره ټول چې فرش شیزونه خورو. کوشش مې دا چې زه زیات نه زیات میوې وخورم زیات نه زیات فروټ او ویجیټیبل وخورم چې ځان صحیح سټرونګ ساتم ځکه چې زموږ څونه چې امیون سیسټم سټرونګ وي نن سبا سپیشلی نو هغه زموږ دپاره ښه دی. شهزاد خان نن د چوټۍ پر ورځ د کیلیفورنیا په ریچمنډ ښار کې د کور سره نږدې سټور ته سوداله راغلی. دی په هفته کې یو ورځ سود سوداله ورکوي. کوشش کوي چې تازه سیزونه واخلي. دې ترڅنګ کور ته سودا وړلو وړاندې یې بهر په دروازه کې 2 ځله ارومرو وینځي. زه چې کله سودا ویسم خپل کور ته زه داسې چلو کوم چې خپل ډرایو وی کې هلته وینځم پراپر پاکې کړم 2 پیرې وینځم هغې نه پس چې زه چې لږ ډرای کړم بیا کور کې دننه بیا یې وینځم. صفایي نصف ایمان دی او څنګه چې مونږ ځان پاک ساتو صفا ساتو دغه شانتې مونږ خپل د خوراک به هم صفا ساتو د دې سره زمونږ صحت روغي او بیماری به مونږ ته نه لګي. به د ملګرو ملتونو لخوا سږ کال د جون 9 نیټه د خوراک د تحفظ د ورځ په توګه نمانځل کیږي.
د دې ورځ مانځلو مقصد په خلکو کې د محفوظ او خوندي خوراک په اړه پوهه خپرول دي چې په نړۍ کې د خوراک له لارې بېلابېلو ناروغو مخنیوي وشي. د کیلیفورنیا په ریچمنډ ښار کې د پاکستان د میاچنو خالد مسعود وایي د دې ورځ په اړه ورته څه خاص معلومات نشته، خو په دکان کې د خوراک د خوندي څیزونو خرڅ یقیني کولو په حواله یې چیرې هم غفلت نه دی کړی. फूड सेफ्टी के लिहाज से हर तरह इसका ख्याल करते हैं. इसका टेम्परेचर जो है मीट के लिए उसको मेंटेन د خوراک د تحفظ ټولې طریقې کاروو. دکان کې د سودا د پای پورې هر ممکن هڅه کوو. کارکوونکو له د دستانو او کار کولو د کوټ انتظام مو هم کړی چې سودا په محفوظه توګه گاهک ته خرڅوو. कोट हो गया उसको पहनने के लिए वो सारी चीज़ों का ख्याल करते हैं और इस्तेमाल करते हैं हमारे काम वर्कर भी. خالد مسعود وایي دکان کې د تیر تاریخ د توکو لټون په باقاعدګۍ سره کوي. हफ्ते में 2-3 बार हम कोशिश करते हैं एक्सपायरी चीज़ों को चेक करने की और जो चीज़ें एक्सपायरी هر اونۍ د تیر تاریخ د توکو لټون کوو. د کومو توکو چې تاریخ تیر وي هغه د نورو نه بیل کړو. وروسته په قانوني توګه یې لرې کوو. یو اړخ ته د خلکو صحت محفوظ وي، بل اړخ ته خوندي خوراک خرڅول کاروبار له هم ګټور دي. जितनी एक्स्ट्रा आप सेफ्टी करोगे वो आपके कारोबार को बिजनेस को भी वो बढ़ाती है. خالد مسعود زیاتوي چې دې د خوراک او د صحت د محکمې په لارښودونو پوخ عمل کوي. महकमा हेल्थ वाले आ जाएं तो हम हर वक्त तैयार रहते हैं. د صحت د محکمې لخوا معاینې ته موږ هر وخت تیار اوسو. د دکان چلولو سرټیفیکیټ هم د غرنګ کال ته کال نه وي. بله پوره هڅه کوو چې وړې نه وړه غلطي هم راته په ګوته نه کړي. मिसिंग हो सेफ्टी में तो वो खोलने नहीं देते, उसको फौरन बंद कर देते हैं. سخکلنې ورلد فود سیفټي ډے د ملګرو ملتونو د دوه ځلي ادارو ورلد هیلث ارګنایزیشن یا WHO او فود اینڈ اګریکلچر ارګنایزیشن لخوا جوړه شوې ده. ډاکټر فرانسیسکو برانکا د WHO د غذایی خوراک څانګې مشر دی. دی وايي هر کال ګڼ شمېر خلک د غیر محفوظ خوراک له لارې ناروغه کیږي. هر کال په لسو کې یو تن د غیر محفوظ خوراک له لاسه ناروغه کیږي او د 15 کالو د عمر نه لاندې 125,000 ماشومان په ګډون سره 4,20,000 تنه مري. ډاکټر برانکا زیاتوي چې د خوراک د سیزونو خوندیتوب د حکومتونو، تولید کوونکو او استعمال کوونکو ترمنځ ګډه ذمہ داري ده. راشد خټک، VOA ډیوا، سان فرانسیسکو. یو ځل بیا تاسو سره د بي بي شری په خبرونه کې هر کله وایو دا یو ساعت خبرونه تاسو ته نه پنیغه وړاندې کوو او د خبرونه کې نن موږ موضوع راوړی ده د ملګرو ملتونو لخوا د هر کال د جون د میاشتې اومه نیټه چې د نو هغه ورلد فود سیفټي یا د خوراک د حفاظت نړیواله ورځ منځل کیږي او په دې ورځ باندې خلکو ته د دې پوهه ورکولو کوشش کیږي چې کوم خوراک چې موږ کوو چې آیا هغه صفا دی او کنه د هغه خراب خو نه دی، د هغه میعاد چې دی نو هغه زیات شوی خو نه دی، ولې چې اکثر خوراکونه باندې هغه چې کوم تاریخ لیکلی شوی چې د دې زیات میعاد نه دی تاریخ نه وروسته به دا خوراک نه خورئ، هغې نه باوجود هم خلک یې اخلي او خوري او هغې تاریخ ته دومره فکر نه کوي. نو آیا چې تاسو هم خوراکونه اخلي نو دغه تاریخ ته مو خیال وي او کنه هغه ایکسپایري ډیټ کې لیکلی شوی یا د زاید المیعاد تاسو کې لیکل شوی په ځینې پیکټو باندې. نو دا په دې باندې نن موږ خبرې کوو او پیغامونه را روان دي، پیغامونو طرف ته به لاړ شو ولې چې بیا د بل راپورټ هم ټیم کېږي نو بیا رانه دا ټول د اورېدونکي لیدونکي خفه کېږي. پیغامونه که در سره یې نو وایئ. زما سره خو یو پیغام دی لیاقت توري صاحب وایي چې نګین شاه خور یو نصرالله رو سلامونه کوي، بیا وایي چې زموږ په کورم کې ضلع کورم چې کم دی هلته مونږ د خپل خوراک په خپله کړو، خلک زیاتره زمیندار دي، بیا خوراک چې کوم هغه محفوظ ځای کې ساتو او هغه بیا ټول کال خورو. نو زه دا وایم چې دا محفوظ دی او دا خلکو ته لکه دې کې دغه څه خطرناک څیزونه یا هغه څیزونه چې صحت دغه ښه نه وي هغه پکې نشته. د دې خبره یو طرف ته رښتیا هم راځي ځکه چې که تاسو خیال یې مونږ دا مشران وایي مخکې به خلک به بوډاګانو په صحت باندې به روغ او لږ خوراک به یې کوه عام څیز به هغه به صفا و
پاکه ملاوت نه وو هغه چې بار رسیدو پاکه به کیمیکلز نه وو پاکه به سری نه وي نو ځکه خو دلته پنن سبا هم په امریکا کې خلک ارګانیک خوري هغه په جاپان کې په چین کې په ځکه نو هغه به صفاو لیاقت توري سے ډیر مننه تاسو نو میراته نه دی مانو خو د آی ډي نو میلوفر حالت ته او وایي چې موضوع بالکل زبردست ده وایي موږ ته پکار ده چې سبزي او نور خوراک صفا وساتو زمون خلک تعلیم نه لري نو ځکه صفایي خیال نه ساتي پکار ده چې د مالګې سره سبزي وینځل شي او د ډیر خوراک کړل هم وایي ښه کار نه دی انسان وایي سخت نقصان لري تاسو ورور لو فرحله نو یاره نوم دې سره دا سره هم ولیکئ کنه یا سره پښتونیان هم وایي چې پکار ده چې د صفایي ډیر خیال وساتل شي ځکه دا صحیح نه وي زه کوشش کوم چې تاسو دا پیغام ولولم خو لکه دې په لوستلو کې راته ګرانه ده خو بیا هم که لږ ساعت پس په خیر دی چې ولې زه په خپل ولولم بیا زه درته وړاندې کوم نو حسیب الله هم وایي چې سلامونه رالیږلي دي موضوع مو ډېره په زړه پورې راوړې ده پکار ده چې هر شی چې اخلي چې ډیټ وکتلی شي لکه تاریخ پې وکتلی شي چې د هغې تاریخ خو تېر شوی نه دی کوم د استعمال تاریخ نو دې ته باید وکتلی شي نصر الله وایه نور پیغامونه زموږ سره دی سمي لکه انشاءالله ستاسو پروګرام ډېر ښه دی ډېر په شوق یې ګورم او والله تاسو له ډېر عمر درکړي بیا نصیب الله شیراني صاحب هم دا سلام کړی دی حسیب الله لکه انشاءالله تاسو ته زموږ په دواړو سترګو باندې سلام وعلیکم سلام او لوفر هلک بیا سلام کړی دی هلکه لوفري پرېږده او سم شه نوم مې نعمت الله دی او د بنو نه یم د بنو نه یم زه ټیک شو خلک خبر شو چې لوفر دی هغه نعمت الله خپل نوم دی د الله نعمت کنه او نوم خپل نوم دی آی ډي نوم خپل نوم باندې ولې نه ایږدئ او سبز علي خان هم وایي چې په عمان کې یو بل وایرس شروع شوی دی چې پکې تیزه تبه وي جسم باندې دردونه وي مرۍ هم خوږیږي دا خو د کورونا وایرس علامات تاسو وایي ذبیح الله وزیرستاني وایي چې کورونا وایي لکه ریالټي لکه رښتینی رښتیا دي او موږ ټول له پکار ده چې په کور کې ځان وساتو په کور کې کینو او موږ له پکار ده چې شنې سبزیانې زیاتې وخورو دا ذبیح الله وزیرستاني په انګلیش کې میسج رالیږلی او ما له په پښتو کې ترانسلیټ کړو اسماعیل هم وایي اسماعیل چې نصر الله صاحب زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې صفایي نصف ایمان دی که موږ په دې یو حدیث عمل وکړو نو د ډېرو بیمارونو نه بچ کېدی شو او موږ ټول ته سلام علیکم دی نو پیغامونه وایو او پیغامونه ډېر ښه را روان دي خو موږ یو بل رپورټ لرو هغې ته به لاړ شو چې د هغې نه راشو نو بیا به دا ټول پیغامونه چې کوم را روان دي نو دا به لولو او را لېږئ ښه دی رپورټ په منځ کې م را لېږئ چې رپورټ ختم شي نو موږ بیا لولو ستاسو پیغامونه نو زموږ سره پیغام دی زموږ یو لکه موږ تیار کړی دی چې د ورلډ هیلث ارګنایزیشن او یا د صحت نړیوالې ادارې لخوا دا یو ویډیو چې ونه دا راغلی دی او د هغې باندې نصر الله او عدنان رشید کار کړی دی او ستاسو لپاره یې تیاره کړې ده ډېره زبردسته ویډیو ده او په دې کې دا ویلې شوي دي چې آیا هغه 15 طریقې لکه چې په کم باندې خپل خوراک موږ محفوظ ساتلی شو هغه 15 طریقې پکې ښوولې شوي دي بیا دا هم چې هغه واړه جراثیمونه چې په دې غړېدلو سترګو باندې موږ نه شو کتی هغه څومره زموږ په خوراکونو باندې اغېز کوي نو په دې باندې دا یو خپل ډېر خوندور رپورټ دی او که ماشومان در سره وي نو ماشومانو ته یې هم وښایي هغوی به ترې هم ډېر خوند واخلي نو دې رپورټ ته به لاړ شو وبه یې ګورو وابېړو بېرته او بیا راځو Amongst us, زموږ په منځ کې زموږ په کورونو کې هغه خوراک چې موږ یې خورو پکې ځینې ډېر پراسراره عجیبه مخلوق ژوند کوي much smaller. چې ډېر کوچنی په نظر نه راتلونکی خو انرژي نه ډک وي دا په نظر نه مایکرو ارګانیزم درې مختلف قسمونه لري یو هغه قسم دی چې ښه دی د څښلو او د خوړو په جوړولو کې مرسته کوي لکه پنیر او ماسته خمیره جوړول که د غوښې او که د سبزیانو وي د مایکرو ارګانیزم بل قسم یې هغه دی چې خوراکي شیان خرابوي دا هغه بد قسم دی چې دوی په خوراکي شیانو کې بدبوی پیدا کوي خوراکي شیانو ته خوند او شکل خرابوي خو دوی په عمومي توګه د بیماریانو سبب نه جوړیږي خو بیا دا یو بل قسم مایکرو ارګانیزم دی چې موږ ته پکار ده چې په ویره او احتیاط کې دې اوسو
دا د خوراک بوی نه خرابوي او نه د خوراکي شیانو په شکل کې څه بدلون راولي. دا یې هغه ډیر خطرناک قسم دی چې موږ ته پکار ده چې ډیر خیال او احتیاط ورسره وکړو. دوی د رنځ خورونکو پیتوجنیک مایکرو ارګانیزم په نوم پیژندل کیږي او دوی کولی شي د سختې ناروغۍ سبب جوړ شي، لکه د معدې درد، الټۍ، د خېټې خرابېدل، تبه او تر دې چې مرګ. دا هغه قسم دی چې دوه مخه وي، په نظر نه راځي او ډیر خطرناک وي. دوی ته په شمیر کې زیاتوالي لپاره خوراک، د اوبو، د وخت او د تودوخې ضرورت وي. دوی ډیر په تادۍ او په کم وخت کې ډبل کېدلی یا زیاتېدلی شي. که څه هم دا مایکرو ارګانیزم ډیر قوي او ویرونکی دی، خو د خوشحالۍ خبره دا ده چې د دوی ډیره په اسانه مخنیوی کېدلی شي. And vulnerable. It takes as little as 5 simple rules. 5 behavior keys to get rid of them. خپل ځان، کور او خپل خاندان د بیماریانو نه وساتئ. د ځان بچ ساتلو لارښودنې او طریقې ډېرې اسانې دي. خپل خوراک خوندي ساتلو لپاره دا 5 چابیانې یا طریقې خپلې کړئ. 5 keys to safer food. لومړنی چې د ککړتیا یا د جراثیمو د مخنیوي لپاره د صفایۍ خیال وساتئ. دویم دا چې خام یا او پوښ شوي خواړه یو بل نه جدا کړئ تر څو چې کراس کنټیمینیشن یا د جراثیمو د لګېدلو مخه ونیسئ. خوراک په یو شان تودوخ یا ټمپریچر کې وساتئ. خوراک یا ګرم یا یخ وساتئ چې د بکټیریا د ودې مخه ونیسي. همیش لپاره د صفا اوبو استعمال وکړئ او یا چې پوښ شوی نه وي هغه خوراکي شیان په پاک ځای کې وساتئ چې د خوراک کې د دغه جراثیمو د پیدا کېدو مخنیوی وکړای شي. دا کم خوراکي شیان چې تاسو اخلئ د دې د صفا او محفوظ ساتلو د ټولو نه لومړۍ او زیاته ذمہواري د خوراک پیدا کوونکو ده، خو تاسو په خپل کور کې په دې لارښودنو عمل وکړئ نو خپل ځان او خپل خاندان د بیماریانو نه بچ کولی شئ. تاسو هم خپل ذمہواریانې ادا کړئ، له دوی څخه ګټې واخلئ. یو ځل بیا تاسو ته د بي بي شرینې په خبرونه کې هر کله وایو دا د وایس اف امریکا ډیوا ریډیو او ټي وي سارنې خبرونه دي او دا یو ساعت خبرونه کې نیم ساعت پاتې شوی دی، نیم ساعت خو تیر شو او نن د خبرونه کې موږ موضوع راوړې ده د خوراک د حفاظت چې د ملګرو ملتونو لخوا په ثابته نړۍ کې هر کال د جون د میاشتې 9 نیټه باندې دا ورځ منځلې کیږي او په دې باندې دا پوهه ورکول لپاره چې خلک آیا د خوراک په حفاظت باندې څومره پوهه لري یا په څومره د هغې احتیاط کوي استعمال کوي. نو په دې موږ نن خبرې کوو او پیغامونه هم را روان دي. نصر الله که ستا سره څه پیغامونه زما خو یو څو دی چې افسر داوړ وایي چې سلام کوي او وحید الله زیر هم سلام کوي. بیا فضل خالق صاحب د سعودي عرب نه سلام کړی دی او افتخار خاکسار بیا د بټخیل نه سلام کړی دی. میا کفایت الله صاحب وایي چې پاکستان کې بیا خاص کر په قبایلی ضلعو کې خوراکونه او سبزیانې چې کمی هغه په هفتو زړې راورسي هلته نو هغه دومره زړې وي نو په دې کې به د صفایي څه خیال وساتلی شي. نو دا خبره هم حقیقت ده چې پاکستان کې د سټوریج یا د دې ځای کې ښودو چې هغه ځای صفا وي او هغه محفوظه پاتې شي او د ډېر وخت لپاره پاتې شي دا یو کمی شته. بیا زموږ سره محمد سرور صاحب هم سلام کړی دی. وعلیکم السلام. تاسو سره څه کوم میسجونه یې تاسو هم وایم. صحیح. حمید الله جان پښتين هم نصر الله او سلامونه د تاسو تاسو سلامونه را لګلې دي او سمي بیا هم پیغام را لګلې دي وایي چې وایي تاسو په سوچي پوری ولې خاندې په موږ ټول ملګرو تقریبا 14 کسانو په یو ځای کې او ټوخه او تبه راغلي و نو هغه پیناډول سره او د سوچي سره نه دا خبره صحیح ده چې کله مونږ ټوخه راشي یا په عامه د کووډ 19 یا د کورونا وایرس خبره نه کوو
خو چې کله موږ داسې ټوخي نو سور چې له ځان لازمي لکه د شپې په خاصه توګه باندې ځان ته د وده کېدو نه مخکې داسې لږ شانې سور چې وڅښو یا په سهار کې وڅښو سره دوه هګۍ چې دی نو وخورو هغه سور چې ورپسې وڅښو لږه مالګه پکې واچو نو د هغې سره د مرۍ بیا ښه شي دا خبره صحیح ده خو د کورونا وایرس لپاره مونږ دا نشو ویلی دا چېرته کې چا ماهرینو یا چا طرف نه یا د صحت پوهان چې دي د هغو طرف نه دا نه دی ویلی شوی چې سور چې د کووډ 19 لپاره ښه دی او که نه نو مونږ ځکه په دې باندې دا خبره کوله باقي ستاسو خبره د ټوکي لپاره خو دا صحیح دی ښه دی سور چې او آصف نواز هم د ابوظبي نه سلامونه رالیږلي دي وایي سفیان او فیضان ته سلامونه وایي صفایي نصف ایمان دی بیخي صحیح خبره ده عبدالله جان بابوزی هم سلامونه رالیږلي دي وایي چې ډېره ښایسته موضوع ده نو ډېره مننه او محمد سرور وایي چې اټ واز یوزفول لکه هغه ډېر د کار هغه ویډیو به یې یاده کړې چې ډېره د کار وه نو ډېره مننه او لوفر هلک بیا هم وایي چې زه خو ستاسو پروګرام ډېر خوښوم په موضوع خبرې کوم خوراک کول پکار دي خو دومره نه چې بیا خپل خوراک ته راته د بیماري سبب جوړ شي نو ځکه وایي په خوراک کې سبزۍ د صحت لپاره ډېرې فایدهمند دي نو بالکل ستاسو خبره صحیح ده فیام نظام خیل هم وایي چې د جنوبي پښتونخوا څخه وایي چې ستاسو پښتو ولې سمه نه ده زده زموږ پښتو ولې موږ نور څنګه پښتو وایي دا د دې نه زیاته کربه پښتو به هم څوک وایي تاسو په موضوع باندې خبرې وکړئ زموږ پښتو باندې تاسو اوس عجیبه خبره ده تخف کره پښتو وایو کومه چې مونږ وایو هغه درته وایو نور څه ووایو په موضوع باندې تاسو دا ویلي دي چې صفایي نصف ایمان دی نیم ایمان دی که نه او په خوراک کوي نو خوراک کې وي که ژوند په بل اړخ کې وي باید صفایي ضروري شی دی خو دلته خو سم قانون نشته خوراکي توکي چې مونږ اخلو نو هغه خراب وي او د ناروغیو سبب شي په کار مې تر ځای کې نقیب الله دکاندار ستاسو ریډیو اوري نو هغه ته سلامونه وایي درته کوي نو وعلیکم سلام نقیب الله تاسو د شین چې هغه د پخېږي د صحت لپاره ګوره تاسو خفه کېږئ مه ستاسو لپاره موږ هغه د سور چای او شین چای هم راوړو نو یو کپ دې واخلئ نو خیال یو رپورټ لري که نه هغې ته به ورشو که څنګه او حقیقت دی لګینشا بیبي زموږ سره یو رپورټ هم شته زموږ یو همکار حمید سمسور صاحب تیار کړی دا کوم مولا خان چې بلوچستان ته راغلي دي نو د دې په فصلونو باندې کم اغیزې کړي دي او د دې سره کوم فصل او کم خوراک خرابېږي او مخکې په دې باندې څه کېږي نو دا ټوله سلسله چې کومه د هغې د پوهانو تپوسونه کړي دي او په دې باندې ښه یو رپورټ تیار کړی دی نو وابې ورو وکلن معراج له خپلې کروندې څخه ملخ شړي دا د ضلعپشین د تحصیل نانا صاحب د خواجه نیکه سیمه ده سیمه ییز کروندګر وایي چې ملخ په باغو غنمو او نورو یو شمېر فصلو ته زیان رسوي خلک وایي چې حکومت تر اوسه پورې د ملخو د مخنیوي لپاره عملي ګامونه نه دي اخیستي ځوانولي محمد حسن نو اوس په خواجه نیکه کې د ملخ فصل ته تاوان ورکوي دا اوس فلحال په تورډنګي کې ډېر دي په دا زندیا علاقه کې اوس روان دي زموږ په خوا زیاتره د غرو په خوا یې سیمه ییز د پاکستان د قدرتي افاتو د مخنیوي اداره وایي چې په ټوله هیواد کې 1 ضلعې له ملخو څخه اغېزمنې سوي دي 12 د خیبر پښتونخوا 12 د پنجاب 9 د سند او دغه ډول د بلوچستان له 33 ضلعو څخه 10 ضلعې اغېزمنې دي دا ټیم چې دوی غر پر یوه ځای چې سپیرا پر وکه په شی باندې کنټرول لږ که وزر وکړي یا نور غټ شو زل لاړو بیا ډېر مشکل دي بیا دا موږ فصلو ته بخي تاوان را رسي مطلب حالات به ډېر خراب وي متاثره سوي ضلعې پشین زیارت کلا عبدالله کلا سیف الله مستون سوراب خوزدار چاغی نوشکی سیوی بولان ضلعې شامل دي دلته د شاوخوا غرو کې ارزه باندې ملخ بیخي زیات دي او د لیم دا ټوله فصلونه چې اوس که چیرې دلته راورسي دا فصلونه ټول تباه کوي د سندي نارین اوسېدونکي غلام محمد وایي چې تېر کال په نومبر کې کم ملخ دلته راغلل هغو چې په کومو سیمو کې هګۍ اچولي دي په هغو سیمو کې اوس په زیات شمېر باندې ملخ پیدا سوي دي سوي درې د یو لنګ دی یو کوز لنګ دی یو شبوک نارین دی تر ماما نیکه پورې ملخ راغلي دي زموږ ځای له تر اوسه نه دي رارسېدلي له موږ کښته د جلک د رادۍ ته خواجه نیکه پورې په دغه علاقه راغلي دي چې بیخي بې انتها دي نو خدای کښنې کښنې درختې دي د انګوران دي خو دغه شي ته ناست یو دا وربسې غنم شی م کرلی دي هغه ختم کوي نو دا مځکه ګرده ملخ دي دا وربسې ګردې ملخ دومره ډېر را روان دي
اوس دغه تاوان دا که هیڅ یا لوزي نه دا په پښو روان دي په پښو به دی بادۍ ګردې ور ختمې کړي نو ختم شو به دا خلک مایوس شو لاره څه زه مایوس شو د بلوچستان د کرنې د څانګې پلانټ پروټکشن ډایرکټر عارف شاوی چې کوم را روان دي د هغو خطر به ډیر زیات وي. چې کوم هغه آبادي ده د ملخانو غچ ایران یمن او خواته دا تقریبا دا ټیم بچان دي دا به د پاکستان په طرف راځي او په درجو دا یو خطر ده. موږ د زمیندارانو څخه دا خواست کو چې تاسو خپل ماشينري شیان تیار کاسته پس دا کوم چې زار دي چې 3 لک لیټر موږ بندوبست وکړو او چې دا د جهازو په ذریعه او د سپری ماشينه په ذریعه به دا سپری کو چې موږ خپل فصلات بچاو کو. ملخ دا چې راوالو زی تر 100 کیلومتر زیات په ورځ کې سفر کوي نو دا کې یو ځای کې نو هلته دا تباہي کوي. سید عارف شاوی کچيري ملخ په بلوچستان صوبه کې کنټرول نسو نو دا به د پاکستان و نورو صوبو ته هم ډیر سخت زیان واړوي. د امریکا د متحده ایالاتو د کرنې او د خوراک ادارې خبرداري ورکوي چې په پاکستان کې اوس د باران وروسته به د ملخ بریدونه نور هم زیات سي لدې ځخه د دوی د نسل وضعیتېدو ته غوړه چاپیریال پرانیستل سي. د ملګرو ملتونو د خوراک او د کارو کروندې اداره هم اټکل کوي سږ کال ملخ په پاکستان کې د آب و باغو او نورو فصلو ته تر 800 اربه زیات زیان ورسوي. مایرین وی چې پر روانو درو میاشتو کې تر کرونا زیات ملخ ډیره ترنګلې وزه رامنځته کولی شي نه یوازې د انسانانو بلکې د څارویو خوراک به هم ډیر کم کی چې لدې څخه به د غریبو خلکو ستونزې نورې هم ډیر زیات سي. حمید سمسور وی او ډیوا کوټان. د ډیوه سره اوسئ. بیا ستړي مشئ بیا په خیر راغلی د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو او ټي وي د سهارنۍ خپرونو کې تاسو ته هرکلی وایو. د شیرینې خپرونه ده او پیغامونه را روان دي هغه به وړاندې کوو. نصر الله پیغامونه ته ورشو د هغې نه بیا نور اوریدونکو ته هم پته ولګي چې موږ په کومه موضوع خبرې کوو. زموږ سره پیغام را لګلی زموږ ورور ملک یاسین تنها د پېښور نه سلام کوي. وعلیکم السلام. بیا بغزاده اسلام هم سلام کوي او اسماعیل د بر دیر چوکیاتر نه دی هغه وایي چې اول ځان دی او بیا جهان دی پکار چې موږ د خپل ځان خیال وساتو. بیا زموږ سره فاروق اورنګزی صاحب دی هغه وایي چې ښه خوراک او صفا ماحول دا ډیر خوند کوي او د بیماریانو مخنیوي هم کوي. نو واقعي ښه خبره مو کړله فاروق اورنګزی صاحب که خیال مې زموږ په پاکستان کې کوم څیزونه چې پخپو کوو بوټان یا جرابې یا پیزار هغه په شیشو کې ښودی شوي او پیسېګانو کې پراته او سبزیانې چې کمې د خوراک څیزونه چې کمې هغه په روډونو باندې جراثیمو ته مخامخ پراته نو ځکه خو خوند نه کوي. ستاسو دا خبر رښتیا ده چې صفا خوراک او صفا ماحول ډېر خوند کوي. او بالکل صفا خوراک صفا ماحول او په دې اړه باندې دا بل هم یو پیغام راغلی دی چې فرید عثمان را لېږلی سلامونه را لېږلي دي کمالي شاټ وزیرستان څخه وایي چې د صفایي خیال ساتل پکار دي بیا خاص کر په ګرمۍ کې لکه مثلا په ګرمۍ لکه مثلا د ګرم شیزونو نه ډډه وکړي. خالی د سبزي خبره نه ده بلکې د خپل ځان صفایي هم پکار ده او بیا واقعي د موسم په لحاظ سره هم خوراک کول پکار دي. په ګرمۍ کې کم خوراکونه کول پکار دي او په یخنۍ کې یخ موسم کې نو دا هم ډېر زیاته مهمه ده چې اکثر په ګرمۍ په موسم کې خوراکونه زر خرابېږي نو په هغې کې بیا ډېر زیات دې ته پام کول پکار دي چې د هغې خوراک نه مخکې ورته دا لکه یقیني کړي چې دا خوراک چې دی نو هغه خراب نه دی او صحیح دی نو هغې نه پس بیا وخوړلی شي. نور هم پیغامونه دي نصر الله که راغلي نو وایئ. زما سره خو شمس خان دی هغه ډېر اوږد پیغام را لېږلی دی پښین څخه ډیوا ریډیو خپرونې اوري او سلام کوي. بیا ما نه مخکې لاړه هغه رپورټ بیا پښتونیار ډېر ریډیو زما زړګی دی او زما ځیګر دی. ډېره مننه علي اکبر موي د صحت په قدر بیماران پوهیږي دا حقیقت خبره ده چې د چا د صحت تپوس کې نو هغه بیمار نه تپوس وکړه به ټول چې په دنیا کې مې هیڅ نه پکار صرف او صرف زما روغ صحت پکار دی. او شاعر جاوید جان مایزروال هم سلامونه احترامات را لېږلي دي ډېره مننه او ټول اورېدونکو ته هم
غرونه سلامونه. موضوع مو ډیره خوندوره راوړې ده. مننه کوم. وایي تازه خوراکونه، طاقتور خوراکونه او ښه خوراکونه د صحت برخه ده. دکانداران هم پکار دي چې د هر سهار تازه سبزیانې او تازه خوراکونه راوړي او ماحول ښه او بیماریانې به هم په کمېدو شي. لکه پکار دي دا مطلب دی چې لکه د دکانداران دا څوک چې خرڅ کوي هغو له هم پکار دی چې تازه شیونه کړي او تازه شیونه خرڅ کړي. اکسپایر یا د زاید المیعاد یا هغه شیونه چې د هغې د استعمال تاریخ چې دی نو هغه اوښتې نیټۍ لکه نوره نه وي، هغه وایي چې لکه دې تاریخ نه پس دا شی نه خورئ یا به یې نه استعمالوئ. چې باید هغه شیونه چې دی نو په دکان کې کېنږدي. اکثر هم داسې کېږي چې د ځینې دکانداران یې که هغه شي خوند یې خراب شوی خو بیا به یې هم خرڅوي، نو دا نه دی کول پکار. ورسره پیغامونه نور را روان دي. یو کس ورېږه سمې وایي زما کمنټ سمې موږ ستاسو ډېر کمنټونه ولوستل خو بل مو کم کمنټ رالیږلی چې موږ نه دي لوستلی. تاسو جړاګانې د هغسې مه جاړئ ښه. قادر ګل هم وایي چې صفایي نصف ایمان دی. سلامونه یې رالیږلي دي. صفایي نصف ایمان دی د موهن نګر نه که څه تاسو دا پیغام رالیږلی دی. وایي چې صفایي چې ده د هر شي ملګری دی. لکه هغه لکه ثابت خبرې کړې ده. وایي چې که څه شي د خوړل ته زړه نه کېږي نو مه یې خورئ که نه. لکه زیات شی مه خورئ او دغه چې دی وایي چرګان چې دي نو زیات مه فریز کوئ یا په فریزر کې ډېر وخت مه ږدئ. او بخښنه غواړم دا په اردو کې دا پیغام رالیږلی خو هغه اردو کې هم لکه هغه پیغام باندې زه ډېره سمه پوهه نه شوم. بخښنه غواړم. ابو عدنان د سعودي عرب نه سلامونه رالیږلي دي. او علي اکبر هم وایي چې مننه ستاسو ډېره مننه. عبدالله ستاسو ډېره مننه د پیغام. انصار الله هوتک هم سلامونه رالیږلي دي. مامور ګل وایي اټس رایټ ټو ایټ کلین فرش فود. نو وایي دا وایي ښه خبره دا ده چې صفا او تازه خوراک وکړی شي. نو دا مامور ګل ویلي دي. نور پیغامونه شته؟ زما څه خو نور دلته نشته په دغه کې. ښه نو دا یو څو نومونه به بیا زه والم بیا به یو راپورټ طرف ته لاړ شو. اسد اورکزۍ سلامونه کوي دي. ساجد خان وایي چې ګډ ډېره مننه. او ورسره چې دی شمس خان هم د شمس خان د پیغام خو دې نه دی ویلی که نه. شمس خان د پښین څخه رالیږلی دی. وایي ډیوه ریډیو خپرونې په ټیونین باندې ولې نه په ټیونین باندې ولې نه راځي. پیغام یې زما نه خطا شو. هغه که زموږ پروډیوسر صاحب تاسو یې وګورئ نو بیا یې موږ ته خیر دی کاپي کړئ راولېږئ بیا به یې ولولو. زموږ سره یو بل راپورټ دی او هغې راپورټ طرف ته به لاړ شو. څه دې خیال دی؟ صحیح دی. نو یو راپورټ دی چې زموږ خبریال او عبدالرزاق تیار کړی دی چې کله د لاک ډاون و او د کووډ 19 د کورونا وایرس د وجې نه ډېر کاروبارونه اغېزمن شوي وو. خو ورسره د پیو کاروبار هم ډېر اغېزمن شو. ولې چې هغه پی اخیستل چې وو هغې کې هم کمې راغې او بیا د چې کوم میښې غواګانې د هغو خوراکونو کې هم وایي کمې راغې. هر څه بند پراته وو. نو دې کاروبار ته څومره نقصان رسېدلی او څومره د دې کاروبار خلک چې دي نو هغه د دې کورونا وایرس لاک ډاون د وجې نه اغېزمن شوي. نو دې رپورټ ته به لاړ شو او به یې ګورو وابېرو او بیا ته به راځو. خیبر پښتونخوا کې د پیو د فارمونو مالکان وایي د هیواد په کچه د کرونا وبا خورېدو وروستو لګولی شوي لاک ډاون له امله د نورو کاروبارونو په څیر د دې کاروبار هم ډېر اغېزمن شوی دی. دی وایي دغه مودې دوران که یو خوا پی نه خرڅېدل نو بل خوا څاروو ته هم مناسب خوراک نه میلاوېدو سره د پیو پیداوار کم شوی دی. د ملکن ډیویژن هریچند سیمه کې د څاروو د پیو د فارم مالک محمد عالم ویډیو ته وویل لاک ډاون له وجې دی نشو کولی چې دکاندارانو او هوټلونو ته یې پی ورکړی وې کوم به چې دینه روزانه ضایع کېدل. د میخو پیو دا 130 روپۍ کیلو باندې موږ حسابول یو کیلو چې لاک ډاون راغلی نو بیا څه په 80 لاړو څه په 70 لاړو. حالانکې دا 2 میاشتې خو خرڅېدل هم نه خو بیا د هغې د وجې اوس چې کوم خرڅېږي تقریبا په دې روژه کې نو دا په 100 روپۍ باندې کیلو خرڅېږي. نو دا تقریبا 2 میاشتې زمونږ 52-53 هزار روپۍ ډیلی زمونږ تاوان شوی. د پیو د فارمونو د اتحادیې د شمیرو تر مخه خیبر پښتونخوا کې رجسټرډ شوي 4.5 پورې د پیو فارمونه شتون لري. د ضلع مردان شیرګل سیمه کې د پیو د فارم یو بل مالک شکیل ارشد وایي د لاک ډاون له امله دی نشو کولی چې څاروو ته یې مناسب خوراک پوره کړی وي او د هغې وجې نه څاروو د پیو پیداوار کم کړی دی
چې اثر یې د دې په مجموعي ګټه پریوزي. تقریبا زما برابر فارم دی جی دا 90 سارو د دې 40,000 روپۍ ډیلی چارجز دي او دې ته لکه د بوسو د بورې د وانډې د پیډ د کلو د رپانو ضرورت چې کومو نو هغه کې زیات رکاوټ د ترانسپورت په وجه چې نه برا رسیدل. زمونږ د ډیلی کم انکم چې د پوی نو هغه 700 لیټر زما د فارم جی د لاک ډاون په وجه هغه 400 لیټر له اوس راغلی دی چې کوم نقصان شوی هغه اوس هم روان دی کېږي دا بله دا سلسله روانه وي. د فارمونو مالکان دا هم وایي چې د کرونا وبا خورېدو سره د څاروو د ونډې، بوسو، کل او نور خوراکونو او داروګانو قیمتونه هم سیوا شوي دي. د پیو د فارمونو د اتحادیې مشر محمد آصف آوان وایي د خیبر پښتونخوا د لایو سټاک محکمې مشر د دې په وینا د فارمونو مالکانو سره مالي مرستو کولو په اړه د صوبې اعلی وزیر ته تجویزونه وړاندې کړي دي. نو هغه بیا یو پروپوزل سی ایم صاحب ته جوړ کو چې د ونډې په مت کې د لیبر کاست په مت کې او نورم سپکې هغه اچولې دي نو تقریبا 2.5 ارب روپو پروجیکټ هغه جوړ کو یو پروپوزل نو هغه سی ایم صاحب ته وړاندې کړی دی خو اوس پورې لا هغه باندې سی ایم صاحب څه حکم نه دی ورکړی. د اتحادیې د اندازې تر مخه یوازې د صوبې سرخار پیښور کې روزانه 2.5 لک لیټره پی پیدا کیږي ولې بیا هم د خار د وګړو د ضرورت پوره کولو لپاره 1.5 لک لیټره پی د صوبه پنجاب نه راوړل شي. یاد دی وی چې د خیبر پښتونخوا حکومت د کرونا وبا په مهال د شوي لاک ډاون نه متاثر شوو کاروبارونو جاج اغستو لپاره ټاسک فورس تشکیل کړی دی کوم چې په دې اړه صوبایي حکومت ته معلومات او مشورې ورکوي. عبدالرزاق ویو ویډیوا پیښور. یو ځل بیا تاسو ته د بي بي سي ریډیو په خبرونه کې هر کله وایو او دا رپورت زمونږ همکار خبريال عبدالرزاق چې یو څو ورځې وړاندې تیار کړی و چې کله د پاکستان کې لاک ډاون و د کرونا وایرس د وجې نه او هر څه ډېر کاروبارونه ډېر اغېزمن شوي نو په هغه وخت کې دا رپورت تیار کړی و او موږ یو ځل بیا تاسو ته وړاندې کوو. پیغامونه را روان دي نصر الله پیغامونو ته ولاړ شو ولې چې بیا د خپرونې وخت ختم شي او زمونږ لیدونکي چې دي نو هغه بیا ګیدمن دي. ښه وایي شته سره که نه زه ووایم نه تاسو ووایئ د ما څخه دلته راځي نه د عبدالله درمان هم سلامونه را لېږلي دي وایي چې موضوع ښکلې د صفایي د ایمان یو جز دی باید د صحت خیال وساتلی شي ډېره ښه خبره ده. نیاز محمد هم سلامونه را لېږلي دي او علیستان هم وایي چې نایس ډېره مننه. جلال الدین هم سلامونه د سعودي عرب نه را لېږلي دي. ارماني جانان هم سلامونه را لېږلي دي او لوفر هلک بیا هم وایي چې ستا موضوع به لیکم د ځان په وینو کمیونه پخله ورېږه پیغام چې دی نو ښه نو رفیع الله مفهوموال هم وایي چې سلامونه ستاسو ټل کې وایي ستاسو ښایسته پروګرام ګورو ښه خوراک ښه صحت او هر څه چې وي که په خپل لاس پاخه شي بهتره ده. بازاري خوراک په هوټلونو کې د نورو ورځو اضافي پاتې شي او بیا یې په خلکو دوباره خوري چې زیات د بیماری امکان پکې موجود دی. بالکل تاسو صحیح خبره وکړه. حبیب نواز انقلاب یوسفزی هم وایي چې lots of diets in University of Peshawar no one cares about. لکه تاسو د یونیورسيټي اف پېښور سره شکایت شانتي کړی دی چې هلته کې څوک خیال نه ساتي که انوایرمنټ چې دی نو هم وایي صحیح نه دی نو د هغې لپاره باید چې تاسو د یونیورسيټي انتظامیه سره رابطه وکړئ او د خپل چې څه هم تاسو دا شکایت لرئ د هغو سره په تحریري صورت کې ورسره خبره وکړئ. خالد عثمان هم بیا پیغام را لېږلی دی او وایي چې ټولو خلکو ته دا پیغام دی چې کچره شیزونه نه ډډه وکړئ او طاقت شیزونو ته ډنګ ورکړئ بیا به ژوند نه خوند واخلئ. بالکل صحیح خبره ده. او ضیاء الرحمن هم وایي چې سلامونه وایي هر چاته پکار ده چې صفایي زمونږ ژوند ولاړ دی ښه په صفایي باندې زمونږ ژوند ولاړ دی.
بسم الله منګل هم وایي چې سلامونه پاکوالی د ایمان جز دی موږ باید د پاکوالي ډیر زیات خیال وساتو دا د خوراک د حفاظت خبره پکې زیاته موږ کوو چې د خوراک د حفاظت او د خوراک د صفایي خیال وساتلی شي زیر محمد سلمان خیل هم سلامونه وایي چې موضوع څه ده نو موضوع بس دغه وه او موضوع بیا به وایي چې ګلاب شیب هم سلامونه رالیږلي ډېره مننه زموږ موضوع نن د خوراک په اړه وه چې خوراک محفوظ څنګه ساتلی کېدلی شي او زموږ کوم رول دی یا زموږ کومه ذمهواري ده خوراک چې څوک پیدا کوي ذمهواري خو د هغې باندې پرېوځي او لومړنۍ او اولنۍ ذمهواري په هغې ده چې هغه خوراک محفوظ وساتي د پیسټیساید نه چې کوم هغه ځناور وژني یا په خوراک کې چې کوم کېږي یا هغه نور کیمیکلو نه هغه چې موږ ته رارسي خو موږ په خپل هم دا خوراک په یو څو طریقو باندې محفوظ ساتلی شو چې موږ کله خوراک راوړو په کار چې موږ اول د ځان صفایي وکړو ازګې صفا کړو خپل لاس وینځو او بیا خوراک وینځو بیا دویمه خبر دا ده چې کوم خوراک پوخ وي هغه د اوم نه جدا کړو ځکه چې په اوم کې جراثیم وي او په پوخ کې جراثیم مړه شوي وي نو هغه جراثیم که ته واپس راشي نو هغه انسان بیماری بیا د ټمپریچر چې په کوم ځای کې موږ خوراک دوو که هغه باري کږدن نه که فریج کې خو ټمپریچر یو شانې ګرم او یخ نشي ځکه چې دې سره بیا بکټریا سیوا کیږي او د صفا اوبو استعمال وکړو چې صفا اوبه استعمال کړو د دې سیزونو دپاره دا زموږ په خپل لاس کې ده خبرې دي او زموږ په خپل لاس کې ده نصرالله دومره ښې خبرې کوي که نه زه یم چې دا ته بس کولې م دغه شانې زموږ اورېدونکو به ترې ډېره ګټه ترلاسه کړې دا نصرالله چې څه ووایي که نه په دې باندې چې دی تاسو پیسې به ومي خو په دې باندې بالکل عمل وکړئ او د پروګرام وخت د دې خپرونې وخت ختم شوی دی او زه د دې خپرونې قربانه نګین شاه او زه نصرالله د خپل پروډیوسر عدنان رشید سره ستاسو نه غواړو اجازت د الله په امان قدرمن اوریدونکو لیدونکو ستړي مشئ سهار مو پخیر دا د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو او ټي وي سارنې خپرونې دي د بي بي شیرینې خپرونه پیل شوې ده زه یم ستاسو قربانه نګین شاه زه نصرالله دې خپرونه کې تاسو ته هرکلی وایو پاکستان او افغانستان کې د کال 2020 د جون د میاشتې شپږمه نیټه ده او ورځ د رخالي یا شنبې پاکستان کې د سهار 6:30 بجې دي افغانستان کې 6 بجې دي او دلته په ورجینیا او په واشنگټن ډي سي کې د شپې 9:30 بجې دي دا خپرونه تاسو ته خنیغه وړاندې کوو یو ساعت خپرونه ده د پاکستان د سهار 6:30 نه تر 9:00 پورې او د افغانستان د 6 نه تر 9:00 پورې هغه نه پسو بیا دا خبرونه تاسو ته بیرته په تکراری توګه باندې وړاندې کوو تاسو بیرته کتئ شئ او ریډي شئ په ریډیو باندې چې څوک دا خبرونه د مهال اوري ټلیفون نه تاسو نشئ کولی خو که د فیسبوک پاڼه لرئ نو فیسبوک ته راشئ ویډیو وګورئ ولټوئ تاسو ملاو شئ تاسو بیا هغه خوښه کوئ او د خپل ملګري سره شریکه کوئ خپل نظر زموږ سره د کمنټونو په صورت کې شریکولی شئ خپل پیغام رالیږلی شئ او خپل د زړه حال سره شریکولی شئ نو دا مهال په فیسبوک باندې به دا خبرونه کېدای شي راغلي وي او تاسو دې کتئ شئ اورېدی به شئ نو نن هم د دې خبرونې موږ یو ډېر مهم موضوع راوړی دی او چې څه موضوع ده هغه به راته وړاندې کړي نصرالله نګین شاه ډېره مننه زموږ نننۍ موضوع چې کومه ده هغه خبره ده چې آیا موږ د هغه 80 کروڑو یا د 600 میلیون خلکو نه خو نه یو چې کوم د خوراک د لاسه ناروغه کېږي آیا موږ خو د هغه 3 میلیونو یا د 10 لکه خلکو نه یو چې د کال مري
که مونږ را کومه نوړۍ خولې ته رسو د دې نه واخله د کم سړی چې کري کرونده کوي هغه بیا کټ کوي هغه بیا ګاډو کې راوړل کېږي بیا کوم ځای کې سټور کېږي ښودل کېږي بیا دوکانونو ته راځي بیا کور ته راځي فریجونو ته راځي او بیا پخلي ته راځي بیا مونږ ته راځي دا یو غټه سلسله وي یو طریقه کار دی او دغه باندې دا تېرېږي خو په دې کې چې دا دومره راشي زمونږ د خولې ته رارسي نو آیا په دې کې څه داسې مضر صحت شی نه هغه څیزونه چې بدن ته یا انسان ته بیماري لګوي هغه په دې کې نشته دا خو د بیمارۍ نه صفا دي دا خو محفوظه دي د فود سیفټي نن دغه نړیواله ورځ چې کومه ده نو هغه په 1 جون باندې په ټوله نړۍ کې مانځل کېږي چې خوراک محفوظه دی او چې هر سړي ته خوراک ورسي خو د خوراک محفوظ ساتلو باره کې موږ مخکې په خپرونه کې خبرې کوو چې خوراک څنګه محفوظ ساتلی شو او څنګه دا خرابېږي په دې به مخکې مونږ خبرې کوو ستاسو نه به هم اورو ستاسو تجربې او ستاسو کیسې مونږ سره خپلې هم شریک کوي بیخي ولې چې زمونږ اورېدونکي لیدونکي چې دي نو هم ظاهر خبر د خوراک یو داسې شی دی چې د هغې نه بغیر خو ژوند نه کېږي که انسان خوشحاله وي که خفه وي او که هر څنګه وي که نه خو د خوراک نه بغیر وخت نشي تېرولی خوراک دپاره بازار ته تلل بیا د خوښول او کتل مونږ چې کله هم بازار ته لاړ شو نو ګورو چې مونږ کم چې به خراب خو نه دي ستا خو نه دي او داسې لکه و که نه که ټماټر ګورو او ورسره که مونږ خبره وکړو یا د خوراک د حفاظت په اړه باندې نن د هغې خبره ده چې د هغه خوراک چې کوم د صحت لپاره ښي مطلب یوازې خوراک دا نه دی چې څومره خوړل پکار دي لکه په دې باندې هم ډېر بحث کېږي که نه چې د صحت لپاره څومره مقدار کې به خوراک وخورئ ډېر به خورئ لږ به خورئ او که نه څنګه به خورئ خو ورسره دا هم ډېره زیاته مهمه ده چې څنګه خوراک به خورئ هغه خوراک د صحت لپاره ښه هم دی او که نه هغه خوراک اکسپایر شوی یا میعاد زیات شوی دی او که نه په کم تاریخ باندې چې وایي د دې نه مخکې به یې وخورئ که د هغې تاریخ کې اورېدلی دی او که نه دا آیا موږ ګورو دا خبرې دې ته موږ فکر کوو پام کوو چې کله هم موږ څه اخلو نو په پیکټ کې که صحیح یا څه هم وي نو آیا موږ دې ته ګورو چې د دې تاریخ میعاد څومره دی دا په کم میعاد باندې لکه دا د دې میعاد به ختمېږي په کم تاریخ باندې آیا موږ دې ته ګورو او که نه ګورو نو موږ خو ما ته خو نه ښکاري چې لکه موږ زیات دې ته فکر پام کوو چې ورشو موږ په خپله ورشو نو بیا ورسره د نړۍ چې کوم دا ورځ چې کوم د جون په 9 نیټه باندې لمانځل کېږي د ملګرو ملتونو لخوا نو بیا د ملګرو ملتونو د قبله اداره ده د ورلد هیلث اورګنایزیشن یا د صحت نړیواله اداره چې ده هغې ته لخوا هم دا ویل شوي دي چې دا اوس هغوی په دې ویبپاڼه باندې زما مخ ته د هغو ویبپاڼه کولاو ده او هغو لیکلي دي چې تقریبا په ثابته نړۍ کې 600 میلیون خلک چې دي هغه د ناقص خوراک یا د لکه هغه خراب شوي خوراک د وجې نه ناروغه کېږي یعنی که تاسو وایي چې تقریبا وایي په لسو کې یو کس چې دی نو هغه وایي ناروغه کېږي هره ورځ دا لکه هر کالي په لسو کې یو کس دا لکه دا دغه نه یادوي لکه 600 میلیونه هر کالي ناروغه کېږي په دې باندې چې هغه خوراک ته پام نه کوي چې دا خوراک سم دی او که خراب دی او که صحت له ښه دی او که نه دی نو په دې باندې دا د ورلد هیلث اورګنایزیشن یا د صحت نړیوالې ادارې دا خبره کړې ده نو دا آیا ولې کېږي او ډېر خلک وایي که نه چې لکه څه وخوري هغې نه پسې د چا خېټه خرابه شي یا زړه ورته کچه کېږي خراب کېږي په چا باندې که نه عاقه یې ولګي نو دا هم د دغې خوراک په وجه باندې دی او څنګه چې نصر الله تاسو خبره وکړه که نه چې لکه د پټو نه واخله په لیټه پورې د پټي نه واله ته په لیټه پورې د دې یو پوره نوی سیستم دی یو کار دی لکه چې څنګه کروندګري دغه لکه کرلې کېږي ریبلې کېږي او بیا سټور کېږي لکه په یو ځای کې ایښودی کېږي او بیا د هغې صفایي او مارکیټ ته راتلل دا ټول پوره یو پروسه یو پروسس دی چې د هغې نه دا خوراک تېرېږي او په دې منځ کې څومره د دې د حفاظت یا څومره د دې خیال ساتل کېږي چې دا خوراک د نورو کسانو ته نورو خلکو ته چې کوم خوري هغو ته په حفاظتي توګه باندې ورسي نو دغه په دې باندې نن موږ خبرې کوو او په دې باندې به که فیسبوک باندې کله هم دا خپرونه راغله نو ستاسو کمنټونه چې راځي نو هغه به بیا وړاندې کوو خو دا مهال په فیسبوک باندې دا خپرونه نشته دی او ګمان کوم چې ستاسو ستونزه به وي خو خیر دی دا ستونزې داسې کېږي او دغه کېږي خیر نصر الله صاحب په نور وایي په دې خبر دا ده چې که دا خوراک څوک کوي په کوم ځای کې
د کله چې یو دانه کومګه داسي وایو کغه د غنمو یو کده وریجو کده هر څه توخمي دته چې بیا کوم پیسټیسایډز دته چې کوم سره ورزول کیږي بیا د کوم خلک وایي چې د سيزونه راځي پانی ولا خوري یا د نقصان ورته رسي په دې باندې بری یو سپری کیږي چې پیسټیسایډز ورته بیا وایي خو په دې کې هغه چې کوم دا هم د کیمیکلز پیدا کوي دغه وجنه په دې کې نقصانات پیدا کیږي کوم تاسو ګورئ نړۍ زیاتره تل دا دلته چې کوم تر ملکونو کم هوادونو ترقی کړي دا نو هغه ارګانیک خوراکونه تللی دي چې هغه بيخي صفات ځمکه نه پیدا کیږي پاره کې سره نوي نو خلک هغه ګرانم وي او خلک هغه اخلي بیا دا چې راځي نو په دې کې خپل واړه لکه په خوراک کې خپل داسې چې ژوندۍ سري هغه واړه ژوندۍ سري چې مونږ یې نه وینو په دې کې وي بیا دغه مختلف قسمونه دي بعض پکې خوي بعض خراب وي خو بعض چې پکې لکه مطلب دا چې هغه مخ ته انسان ته څنګه بيماري لګولې شي او ولې لګولې شي دې کې دا خبره دا هم راځي چې یوازې دا د انسان یا د انسان لکه مطلب زما او ستا خبر نه ده یا د یو عام کس چې کوم خوراک پیدا خبر نه ده دا دې کې حکومت هم شامل دی په دې کې مدني ټولنې هم شامل دي دا ټولو په مشترکه ذمہواری ده چې په دې باندې فکر او غور وکړي چې آیا کوم خوراک پیدا کیږي او بیا د انسان خولې ته رسي دا محفوظ ده دا سینه د خو بیماریانه خونه خوري او پغه شپږ میلیونه یا شپږ کروڑه یا شپږ میلیونه خلکو نه ناروغ کوي کنه او 3 لکه مطلب 3 میلیونه یا 13 لک خلک دي 3 لک شو 13 لک خلک دي واپس مري هم د کال نو دومره خو په کرونا کې هم لکه نه دی مړ شوی او دا د دې خیال ساتل چې کوم دینو دا ورځ په دې منځل کېږي چې حکومتونو تم دا خبره ورواچوي چې تاسو په دې باندې قانون سازي وکړي بیا په دې باندې چې کوم جمعنیم کړي دي هغه سره ورسوي بیا عوام هم پوهه کوي خلک هم پوهه کوي چې تاسو کله دا خوراک تاسو ته راورسي یا دکاندار ته راورسي هغه په کومه طریقه باندې وساتي چې په کوم ځای کې سٹور کیږي د هغه ځګي تودخ یا ټمپریچر سپکار دی ګرم یخ پکار دی دا ټول چې کوم دین د دې په ساينسي اصول باندې لکه علم یې کړه دی بیا خودلی چې اساس خراب دی په دې طریقه باندې موږ ځان ساتلی شو بیا وروسته چې راځي د انسان ته راسي نو انسان به بیا څنګه لکه یو خوراک کوونکی ته راسي هغه بیا دا څنګه خپل د صفایي خیال ساتي څنګه د خوراک د صفایي خیال ساتي په کومه طریقه به پخې او په کومه طریقه باندې به خوري نو دا ټول هغه کسي دي چې دا په دې پروسس کې یا په پروژه کې شامل دي نو د هر سړي ذمہواری جوړیږي بالکل دا هر سړي ذمہواری جوړیږي او په دې موضوع باندې نور هم خبرې کوو او نور هم معلومات لرو هغه به خپل ریډونکو لیدونکو ته وړاندې کوو خو موږ د دې موضوع سره تړلي یو څو راپورټونه هم لرو نو په هغه کې چې کوم اولنې راپورټ دی هغه تاسو ته وړاندې کوو چې زموږ همکار او زموږ خبريال مدثر شاه را لګلې دی او هغه په دې اړه باندې دی چې د انساني صحت باندې ناپاک خوراک یا هغه خوراکونه چې غیر محفوظ وي هغه څه اغیز لري او بل دا چې د خوراک د خوندي کول لپاره څه ګامونه پورته کول پکار دي په دې اړه باندې دا راپورټ ته وګورو او بیا راځو ټول نړۍ کې نن د خوراک نړیواله ورځ مانځل کیږي او ملګري ملتونو دا ځل د دې ورځې موضوع په انساني صحت د ناپاکه خوراکونو او اوبو اثرات ټاکلې ده د پیښور د کرکلي پوهنتون د فوډ ساينس او ټیکنالوژي څانګې ښوونکي پروفیسر ډاکټر احسان معبود قاضي د دې ورځې په مناسبت ډیوه توای پاکستان په بنیادی توګه صنعتي نه بلکې یو زرعي هیواد دی خو د دې باوجود د ملک جی ډي پی کې د زراعت صرف 19% برخه ده وای وخت راغلی دی چې موږ هم اوس د خوراک په خوندي ساتلو یا حفاظت څېړنې وکړو او د انګریزي ژبې ټکو فوډ سیفټي او فوډ سکیورټي دواړو ته متوجه شو هر قسمه خوراک دی چې هغه د هر قسمه د نقصان نه محفوظ او څه قسمه بیماریانې کنزیومر ته ونه رسوي دا موږ دې ته سیفټي وایو خو سکیورټي دا دی چې دا په یو ملک یا په یو ځای کې چې څونه خلک اوسېږي چې د هغې ټولو هغې خوراک ته رسد ورته یي هغه یوازې چې ملاویږي ورته نه چې هغه اخیستی شي یوازې اخیستل نه دي چې افورډ کولی چې موږ څه کنه پیسې یا چې هغه څونه ګټي چې هغه بیا هغه یوټیلایز کولی هم شي وای د پاکستان تر ټولو زیات فصل غنم دی او د 2013 د حکومتي شمیرو تر مخه دلته 6.3 میلیونه ټنه غنم پیدا شوي او پاکستان شاوخوا 3 ټنه غنم د 1 هکټار په سر پیدا کوي خو صنعتي هیواد فرانس بیا 8 ټنه غنم د 1 هکټار ناخلي بلخو هم د یاد پوهنتون یو بل ښوونکی پروفیسر محمد الیاس خان وای
مونږ له به د خوراکي توکو پیداوار کې نه یوازې اضافه کول وي بلکې هغه د کروندې جوګه ځمکې به هم ژغورل وي په کومو چې تیزۍ سره کورونه جوړیږي. زمونږ آبادي ورځ په ورځ زیاتیږي او زمونږ ځمکه هم هغه ده او که تاسو چې وګورئ نو بله بدقسمتي دا ده چې هاوسنګ سوسایټیز په ډېرو ښکلو ځمکو باندې چې کوم د زراعت لپاره دي په هغې باندې هاوسنګ سوسایټیز کېږي او هغې سره دومره ځمکه برباده شي چې موږ له پکار چې موږ دې خبرې ته غور وکړو موږ په دې باندې پابندي کېږو. وای د دې لپاره باقاعده قانون سازي په کار وي ځکه چې دا وخت د آبادۍ د 15 نه تر 20% پورې خلک د غذایت د کمی ښکار دي چې زیاتره کم عمره ماشومان او زنانه دي او ډاکټر احسان وای د خوراک د خوندي کولو درې مهم فریقه دي خو پاکستان کې د درې واړو ترمنځ اړیکې کمزوري دي. امیدوار پیدا کوي انډستریز مختلف خوراک دي جوړي بل دې زموږ استادان د موږ چې فیکلټي یونیورسيټیانه او دریم سټیک هولډر چې د حکومت ته دې په دې منځ کې له درې وړو خپل منځ کې لږ لینک نشته او کشته هغه دونه زیات مضبوط نه دی نو په دې باندې کول پکار چې د زمیندار نه راواله استاد فیکلټي یونیورسيټي ریسرچ سنټر او حکومت دا لږ صحیح توګه باندې دوی چې سکار وکړي روان دی خو هغه شانتي فروټ موږ ته نه حاصلېږي فایدې ته نه حاصلېږي. او وای که دا رابطې مضبوطې شوې نو د خوراکي توکو او په خصوصي توګه د میوو او سبزیانو چې کومه 30% برخه ضایع کیږي هغه به په کار راشي نه یوازې کروندګرو او صنعتکارو ته به ګټه ورکړي بلکې د ملک اقتصاد به ورسره هم قوي شي. د همکار حیوه پېښور. د ډیوه سره اوسئ. د ډیوه سره اوسئ دا یو ساعت خبرونه تاسو ته نه پنی غوړانی کوم بي بي شیرینا وتوي او زه د دې خبرونې قربانه نګین شایم او زما سره نصر الله هم دا مهال تاسو کته شي او ورېدې شي نو نصر الله نن په موږ د خبرونه کې موضوع راوړی د چې د ملګرو ملتونو لخوا د هر کال د جون د میاشتې و منېټه چې نو هغه د فود سیفټي یا د خوراک د حفاظت په نوم منځل کېږي او په خلکو لکه خلکو دا پوهه ورکول لپاره چې خوراک نه یوازې هغه نه دی چې په پلیټ کې راوړی شو پوښ شو پلیټ کې واچولی شو او خوړلی شو خو دې ته هم وکتلی شي چې هغه خوراک زموږ د صحت لپاره ښه دی او که نه هغه آیا د هغې میعاد د هغې تاریخ خو نه دی اورېدلی او آیا خو نه دی چې خراب شوی دی موږ دې ته هم پام کوو او که نه نو دې خبرو سره نن موږ د دې موضوع باندې نن خبرې کوو او ستاسو څه پیغامونه را روان دي هغه به موږ وړاندې کوو او ورسره نصر الله چې څه پیغامونه هغه به هم وړاندې کوو او ورسره دا هم وایو چې نن دا ورځ لکه د اتفاق په ورځ باندې لکه د اتفاق په ورځ د جون 9 نیټه باندې چې دا ورځ منځلې کېږي نو آیا تاسو څومره دې خبرې ته هم سوچ او فکر کړی دی چې تاسو چې کله خوراک کوئ نو دې ته هم خیال کړی دی چې دا خوراک ستاسو صحت لپاره ښه دی او که نه دا یو پوښتنه ده چې تاسو ته یې پرېږدو دې ته هم څومره خیال وي نو نصر الله پیغامونو ته ولاړ شو پیغامونه ډېر را روان دي او دا خو او ستاسو خبره صحیح ده چې دا خو نن د پښتنو بیا خاص کر زمونږ ډېر د شوق او د مینې موضوع د خوراک دی که نه د یو پښتون نه چا تپوس کړی ویل چې دوه سوشي نه هغه ویل 4 روټۍ که نه نو مطلب دا چې دا سیس مونږه چې کوم په خوراک باندې بحث کوو دا خوراک هغه چې صفا نه وي محفوظه نه وي او خوندي نه وي نو دا ستاسو بدن کې زموږ په بدن کې دا بیماریانې پیدا کوي هغه د معدې د درد نه واخله او د الټو پورې او د الټو نه بیا واخله تر د تبې پورې او د دې خېټې خرابېدو نه واخله تر مرګه پورې نو دا ټول هغه خبرې دي چې که مونږ خیال ونه ساتو د خپل خوراک نو په مونږ کې دا بیماریان لګېدلی شي او تر دې حده چې مرګ ته رسولی شي نو باید چې مونږ د خپل خوراک خیال وساتو دا خپل چې څوک هم اوري پکار ده چې دا پروګرام د اخر سره پورې واوري په دې کې مونږ ستاسو دپاره مختلف پیکیجونه لرو او په هغې کې ډېر معلومات شته اوس په خلکو هغه میسجونه به مو وایو د خپل اوریدونکو او کتونکو او میسجونه چې دي نو زیاتره خو چې کله هغه په موضوع باندې نه وي په نو بیا سلامونه رالیږي
او پښتونیار هم سلامونه را لېږلي د ابوظبي نه او د شمالي وزیرستان اسد خیل کلی نعمه او فیاض عمر نیاز احمد نیاز وړوکی ارمان نیاز عیشه ګلالۍ او په خیر شوي ټول ته سلامونه. نو ډیره مننه. نور حسن ارماني هم سلامونه را لېږلي دي، وایي چې میسج زر ووایئ. نو نور حسن ارماني ستاسو میسج موږ زر ووایئ. او امین صدیقي هم سلامونه را لېږلي دي اماراتو نه، وایي چې د خوراک د شیانو خیال ساتل پکار دی. سلام کوم زما لور عایشه ته. نو ستاسو خوږې لور عایشه ته به سلام رسېدلی او بالکل د خوراک خیال ساتل پکار دي. ګل ریاض داوړ د سعودي نه سلامونه را لېږلي دي او خاوې د بره جماعتونه بند شول د لاک ډاون د وجې نه، بند شول، لاک ډاون شو. په سعودي کې بیرته لاک ډاون شو. دا تاسو ویل غواړئ ګل ریاض داوړ لږ نور تفصیل راته راولېږئ. رحمان الله هم وایي چې د ابوظبي نه سلام کوم او وایي چې زما زوی دی عمر او آصف نواز او زما ورور دی فرمان الله، وایي سلام ورته کوم په پاکستان کې دي، نو هغو ته به سلام رسېدلی. ډېره مننه. عبدالله عادل هم ډېره مننه ستاسو. عبدالحق مخار سلامونه را لېږلي دي او امګین مسلم هم سلامونه را لېږلي دي. نور پیغامونه رئیس تاسو سره نصر الله وایي. پرنس صاحب وایي چې سلام د قطر نه او ستار هم سلام کوي. ما څخه دغه دوه مخه خالد عثمان هم وایي چې سلام او سلاسونه پړقولي دي. زمونږ خوشاله دي د خوراکونو خبرې دي که نه؟ او خوشاله دی. خبر دا سمي پکې وایي د کورونا علاج سوچ دی که نه؟ نو دا خو دا مخکې ولې دا خبره نه کوله؟ سمي علاج په ثابته نړۍ کې درې نیم لکه خلک مړه شو او ته دا خبره د ځان سره خوندې کړې وه. که دا تاسو ته کې امریکې ته یو ته بل ته او چین ته او اټلي ته ټول ته دا پیغام لېږلی وی چې سوچ یې وڅکئ نو د کورونا نه وبشي نه دومره خلک به بیا بشي. نو زموږ ټولې پیسې به شودو ولګېدلې که نه. نور سعود عالم هم وایي چې سلامونه، وایي چې څیزونه ډېر خیال ساتل پکار دي او بالکل خیال ساتل پکار دي او دا مونږ خبرې خو کوو لکه پیغامونه وایو رالیږئ تاسو په دې باندې مونږ پرې خبرې هم کوو خو چې په دې باید عمل هم وشي که نه. او حکمت خان نګین صاحب دا داسې یو خبره وه، زموږ یو ملګری و او مونږ ورته قاري صاحب وایو په یونیورسټۍ کې کله مونږ وو نو هغه و د دې بنګش و د قوم نه، نو هغه به ډېر بیمار و، پلار یې په قطر کې اوسېده خو هغه بیا قطر نه و خوښ، نو هغه دوبۍ ته لاړ. چې دوبۍ ته لاړ نو دا به ډېر زیات بیمار و، لکه دې حد ته رسېدلی و چې لکه خلکو وایي دا نه پاتې کېږي. مونږ بس خندل لکه اخر د خندا شو. نو هغې بیا هغه تعلیم کې هم شوق پاتې نه شو، یونیورسټۍ نه بس لاړ دوبۍ ته. یو کال بعد 2 کاله بعد چې قاري صاحب واپس ونی او هغه راغی پېښور یونیورسټۍ ته، نو قاري صاحب دا مخ ځلېدو او پړقېدو. قاري صاحب په خیر څنګه ښه برابرې؟ ما قاري صاحب برابر ټیک شو. څه حالت د دوبۍ کې؟ قاري صاحب ته خو ښه شوی، ولې ته خو مونږ ویل ته به مړې؟ هغه په خندا شو. زه دوبۍ ته تللی یم او زه په دې دوبۍ کې په دې یو کال کې نه یم بیمار شوی. نو مونږ خو هغه تعلیم یافته مو، بیا پوهه مو، بیا علم هم کړی و، لکه حفظ هم کړی. نو قاري صاحب څه حالات و چې لکه څنګه بیمار نه شو؟ نو هغې ویل چې په دوبۍ کې هسپتالونه داسې خالي پراته دي، لکه خلک ټول چې کوم دی بار ګرځي. دا ولې؟ ویل هلته هر څیز صفا دی، د هر څیز باندې لکه انسپکټر ګرځي، هغه په چې غلط څیز د باندې نشي خرڅولی، چې کوم راخلي د خپل شوق او د خوښې به ترې راواخلي نور به هغه ګزار کړي. نو هغه دا ویل مطلب او مقصد یې دا و چې خوراکونه هلته صفا وي او د صفا خوراکونو د لاسه نو هغه بیماریانې نه وي، او بیماریانې چې نه وي هسپتالونه خالي پراته نو د حکومت دغه پیسه په هسپتالونو باندې نه لګي. دغه شان زموږ سره زموږ ملګری زموږ همکار راشد فراز چې په امریکا کې ژوند کوي او پیکیج تیار کړی دی په کیلیفورنیا کې چې هلته پښتانه څنګه ژوند کوي، څه اخلي او څه خوښوي، دا به واورو او به ګورو. زر کومه سودا ځکه چې فرش شیزونه زه چې څونه والم نو ښي زموږ دپاره کور والو دپاره ټول چې فرش شیزونه خورو. کوشش مې دا چې زه زیات نه زیات میوې وخورم، زیات نه زیات فروټ او ویجیټیبل وخورم چې ځان صحیح سټرونګ ساتم، ځکه چې زموږ څونه چې امیون سیسټم سټرونګ وي نن سبا سپیشلی نو هغه زموږ دپاره ښه دی. شهزاد خان نن د چوټۍ پر ورځ د کیلیفورنیا په ریچمنډ ښار کې د کور سره نږدې سټور ته سودا له راغلی. دی په هفته کې یو ورځ سود سودا له ورکوي، کوشش کوي چې تازه سیزونه واخلي. دې ترڅنګ کور ته سودا وړلو وړاندې یې بهر په دروازه کې 2 ځله ارومرو وینځي.
زه چې کله سودا وېسم خپل کور ته زه د شیرو کوم چې خپل ډرایو وې کې الته وینځما پراپر پاکه کما دو پیری وینځما هغه نه پس چې زه چې لګ ډرای کما بیا کور کې دنه بیا وینځما صفای نس ایمان دی او څنګه چې مونږ ځان پاک ساتو صفا ساتو د قشانته مونږ خپل د خوراک بم صفا ساتو د دې سره زمونږ صحت روغي او بیماری به مونږ ته نه لګي به د ملګرو ملتونو لخوا سږ کال د جون اومه نیټه د خوراک ته تحفظ د ورځ په توګه نمانځل کیږي. د دې ورځ نمانځلو مقصد په خلکو کې د محفوظ او خوندي خوراک په اړه پوهه خپرول دي چې په نړۍ کې د خوراک له لارې بېلابېلو ناروغیو مخنیوي وشي. د کیلیفورنیا په ریچمنډ ښار کې د پاکستان د میاچنو خالد مسعود وایي د دې ورځ په اړه ورته څه خاص معلومات نشته، خو په دکان کې د خوراک د خوندي سیزونو خرڅ یقیني کولو په حواله یې چیرې هم غفلت نه دی کړی. फूड सेफ्टी के लिहाज से हर तरह इसका ख्याल करते हैं. इसका टेम्परेचर जो है मीट के लिए उसको मेंटेन د خوراک ته تحفظ ټولې طریقې کاروي. دکان کې د سودا درجه حرارت برابر ساتلو ترڅنګ د دکان د صفایي پورې هر ممکن هڅه کوي. کارکوونکو له د دستانو او کار کولو د کوټ تنظیم مهم کړي چې سودا په محفوظه توګه گاهک ته خرڅ कोट हो गया उसको पहनने के लिए वो सारी चीज़ों का ख्याल करते हैं और इस्तेमाल करते हैं हमारे काम वर्कर भी. خالد مسعود وایي دکان کې د تیر تاریخ د توکو لټون په باقاعدګۍ سره کوي. हफ्ते में 2-3 बार हम कोशिश करते हैं एक्सपायरी चीज़ों को चेक करने की और जो चीज़ें एक्सपायरी هر اونۍ د تیر تاریخ د توکو لټون کوو. د کومو توکو چې تاریخ تیر وي هغه د نورو نه بیل کړو. وروسته په قانوني توګه یې لرې کوو. یو اړخ ته د خلکو صحت محفوظ وي، بل اړخ ته خوندي خوراک خرڅول کاروبار له هم ګټور دي. जितनी एक्स्ट्रा आप सेफ्टी करोगे वो आपके कारोबार को बिजनेस को भी वो बढ़ाती है. خالد مسعود زیاتوي چې دې د خوراک او د صحت د محکمې په لارښودونو پوخ عمل کوي. महकमा हेल्थ वाले आ जाएं तो हम हर वक्त तैयार रहते हैं. د صحت د محکمې لخوا معاینې ته موږ هر وخت تیار اوسو. د دکان چلولو سرټیفیکیټ هم د غرنګ کال ته کال نه وي. بله پوره هڅه کوو چې وړې نه وړه غلطي هم راته په ګوته نه کړي. सेफ्टी में तो वो खोलने नहीं देते, इसको फौरन बंद कर देते हैं. سږ کلنې ورلد فود سیفټي ډے د ملګرو ملتونو د دوه ځلي ادارو ورلد هیلث ارګنایزیشن یا WHO او فود اینڈ اګریکلچر ارګنایزیشن لخوا جوړه شوې ده. ډاکټر فرانسیسکو برانکا د WHO د غذایی خوراک څانګې مشر دی. دی وايي هر کال ګڼ شمېر خلک د غیر محفوظ خوراک له لارې ناروغه کیږي. هر کال په لسو کې یو تن د غیر محفوظه خوراک له لاسه ناروغه کیږي او د 15 کالو د عمر نه لاندې 1,25,000 ماشومان په ګډون سره 4,20,000 تنه مري. ډاکټر برانکا زیاتوي چې د خوراک د سیزونو خوندیتوب د حکومتونو، تولید کوونکو او استعمال کوونکو ترمنځ ګډه ذمہ داري ده. راشد خټک، VOA ډیوا، سان فرانسیسکو. یو ځل بیا تاسو سره د بشري په خبرونه کې هر کله وایو دا یو ساعت خبرونه تاسو نه پنیغه وړاندې کوو او د خبرونه کې نن موږ موضوع راوړی ده د ملګرو ملتونو لخوا د هر کال د جون د میاشتې اومه نیټه چې د هغه ورلد فود سیفټي یا د خوراک د حفاظت نړیواله ورځ منځل کیږي او په دې ورځ باندې خلکو ته د دې پوهه ورکولو کوشش کیږي چې کوم خوراک چې موږ کوو چې آیا هغه صفا دی او کنه د هغه خراب خونه دی د هغه میاد چې نو هغه زیات شوی خونه دی ولې چې اکثر خوراکونه باندې هغه چې کم تاریخ لیکل شوی چې د دې زیات میاد نه دی تاریخ نو وروسته به دا خوراک نه خوري هغه نه باوجود هم خلک اخلي او خوري او هغه تاریخ ته دومره فکر نه کوي نو آیا چې تاسو هم خوراکونه اخلي نو دغه تاریخ ته مخالي او کنه هغه ایکسپایری ډیټ کې لیکل شوی یا د زائد المیاد تاسو کې لیکل شوی په ځینې پاکټو باندې نو دا په دې باندې نن موږ خبرې کوو او پیغامونه را روان دي پیغامونو طرف ته بلار شو ولې چې بیا د بل راپور هم ټیم کېږي نو بیا نه ټول دا اوریدونکو لیدونکو خپتېږي نه پیغامونه کدر سره نو وایي
زما سره خو یو پیغام دی لیاقت توري صاحب وایي چې لګین شاه خور یو نصر الله سلامونه کوي بیا وایي چې زموږ په کورم کې ضلع کورم چې کم دی هلته مونږ د خپل خوراک په خپله کړو خلک زیاتره زمیندار دي بیا خوراک چې کوم هغه محفوظ ځای کې ساتو او هغه بیا ټول کال خورو نو زه دا وایم چې دا محفوظ دی دا خلکو ته لکه دی کې دغه څه خطرناک څیزونه یا هغه څیزونه چې صحت دغه ښه نه وي هغه پکې نشته د دې خبره یو طرف ته رښتیا هم راځي ځکه چې که تاسو خیال یې مونږ دا مشران وایي مخکې به خلک په بوډاګانو په صحت باندې به روغ او لږ خوراک به کوو عام څیز به هغه به صفا و پاکې او ملاوټ نه و هغه چې به رارسېدو پاکې به کیمیکلز نه و پاکې به سرې نه وي نو ځکه خو دلته په نن سبا هم په امریکا کې خلک ارګینیک خوري هغه په جاپان کې که په چین کې په هر ځای کې نو هغه به صفا و لیاقت توري صاحب ډېره مننه ستاسو نوم یې راته نه دی معلوم خو د آی ډي نوم یې لوفر هلک دی او وایي چې موضوع بالکل زبردسته ده وایي موږ ته پکار ده چې سبزي او نور خوراک صفا وساتو زموږ خلک تعلیم نه لري نو ځکه صفایي خیال نه ساتي پکار ده چې د مالګې سره سبزي ووینځل شي او د ډېر خوراک کړل هم وایي ښه کار نه دی انسان وایي سخت نقصان لري ستاسو ورور لوفر هلک نو یاره نوم دې سره دا سره هم ولیکئ که نه یا سره پښتونیان هم وایي چې پکار ده چې د صفایي ډېر خیال وساتلی شي ځکه دا صحیح نه وي زه کوشش کوم چې تاسو دا پیغام ولولم خو لکه دې په لوستلو کې راته ګرانه ده خو بیا هم که لږ ساعت پس په خیر دی چې ولې زه په خپله ولولم بیا زه درته وړاندې کړم نو حسیب الله هم وایي چې سلامونه رالېږلي دي موضوع مو ډېره په زړه پورې راوړې ده پکار ده چې هر شي چې اخلئ چې ډېټ وکتلی شي لکه تاریخ پې وکتلی شي چې د هغې تاریخ خو تېر شوی نه دی کوم د استعمال تاریخ نو دې ته باید وکتلی شي نصر الله وایه نور پیغامونه زموږ سره دی سمي لګین شاه ستاسو پروګرام ډېر ښه دی ډېر په شوق یې ګورم او الله یې تاسو له ډېر عمر درکړي بیا نصیب الله شیراني صاحب هم دا سلام کړی دی حسیب الله لګین شاه تاسو ته زموږ په دواړو سترګو باندې سلام وعلیکم سلام او لوفر هلک بیا سلام کړی دی هلکه لوفري پرېږده او سم شه نوم مې نعمت الله دی او د بنو نه یم د بنو نه یم زه ټیک شو خلک خبر شو چې لوفر دی د هغه نه نعمت الله نوم خپل نوم دی د الله نعمت کنه او نوم خپل نوم دی آی ډي نوم خپل نوم باندې ولې نه ایږدئ او سبز علي خان هم وایي چې په عمان کې یو بل وایرس شروع شوی دی چې پکې تیزه تبه وي جسم باندې دردونه وي مرۍ هم خوږیږي دا خو د کورونا وایرس علامات تاسو وایئ ذبیح الله وزیرستاني وایي چې کورونا وایي لکه ریالټي لکه رښتینی رښتیا دي او موږ ټول له پکار ده چې په کور کې ځان وساتو په کور کې کینو او موږ له پکار ده چې شنې سبزیانې زیاتې وخورو دا ذبیح الله وزیرستاني په انګلیش کې میسج رالیږلی او ما له په پښتو کې ترانسلیټ کړو اسماعیل هم وایي اسماعیل چې نصر الله صاحب زموږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې صفایي نصف ایمان دی که موږ په دې یو حدیث عمل وکړو نو د ډېرو بیمارونو نه بچ کېدلی شو او موږ ټول ته سلام علیکم دی نو پیغامونه وایو او پیغامونه ډېر ښه را روان دي خو موږ یو بل رپورټ لرو هغې ته به لاړ شو چې د هغې نه راشو نو بیا به دا ټول پیغامونه چې کوم را روان دي نو دا به لولو او رالېږئ ښه دی رپورټ په منځ کې م رالېږئ چې رپورټ ختم شي نو موږ یې بیا لولو ستاسو پیغامونه نو زموږ سره پیغام دی زموږ یو لکه موږ تیار کړی دی چې د ورلډ هیلث ارګنایزیشن او یا د صحت نړیوالې ادارې لخوا دا یو ویډیو چې ونه دا راغلی دی او د هغې باندې نصر الله او عدنان رشید کار کړی دی او ستاسو لپاره یې تیاره کړې ده ډېرې زبردسته ویډیو ده او په دې کې دا ویلې شوي دي چې آیا هغه 15 طریقې لکه چې په کم باندې خپل خوراک موږ محفوظ ساتلی شو هغه 15 طریقې پکې ښوولې شوي دي بیا دا هم چې هغه واړه جراثیمونه چې په دې غړېدلو سترګو باندې موږ نه شو کتی هغه څومره زموږ په خوراکونو باندې اغېز کوي نو په دې باندې دا یو خپل ډېر خوندور رپورټ دی او که ماشومان در سره وي نو ماشومانو ته یې مو ښایي هغوی به ترې هم ډېر خوند واخلي نو دې رپورټ ته به لاړ شو وبه یې ګورو وابېړو بېرته به بیا راځو Amongst us, زموږ په منځ کې زموږ په کورونو کې هغه خوراک چې موږ یې خورو پکې ځینې ډېر پراسراره عجیبه مخلوق ژوند کوي much smaller.
چې ډیر کوچنی په نظر نه راتلونکي خو انرژي نه ډک وي. دا په نظر نه راتلونکي ژوندي سري مایکرو ارګانیزم دي. مایکرو ارګانیزم درې مختلف قسمونه لري. یو هغه قسم دی چې ښه دی د څکلو او د خوړو په جوړولو کې مرسته کوي، لکه پنیر او ماسته، خمیره جوړول که د غوښې او که د سبزیانو وي. د مایکرو ارګانیزم بل قسم یې هغه دی چې خوراکي شیان خرابوي. دا هغه بد قسم دی چې دوی په خوراکي شیانو کې بدبوی پیدا کوي، خوراکي شیانو ته خوند او شکل خرابوي، خو دوی په عمومي توګه د بیماریانو سبب نه جوړیږي. خو بیا دا یو بل قسم مایکرو ارګانیزم دی چې موږ ته پکار ده چې په ویره او احتیاط کې دې اوسو. دا د خوراک بوی نه خرابوي او نه د خوراکي شیانو په شکل کې څه بدلون راولي. دا یې هغه ډیر خطرناک قسم دی چې موږ ته پکار ده چې ډیر خیال او احتیاط ورسره وکړو. دوی د رنځ خورونکو پیتوجنیک مایکرو ارګانیزم په نوم پیژندل کیږي او دوی کولی شي د سختې ناروغۍ سبب جوړ شي، لکه د معدې درد، الټۍ، د خېټې خرابېدل، تبه او تر دې چې مرګ. دا هغه قسم دی چې دوه مخی وي، په نظر نه راځي او ډیر خطرناک وي. دوی ته په شمیر کې زیاتوالي لپاره خوراک، د اوبو، د وخت او د تودوخې ضرورت وي. دوی ډیر په تادۍ او په کم وخت کې ډبل کېدلی یا زیاتېدلی شي. که څه هم دا مایکرو ارګانیزم ډیر قوي او ویرونکی دی، خو د خوشحالۍ خبره دا ده چې د دوی ډیره په اسانه مخنیوی کېدلی شي. It takes as little as 5 simple rules. 5 behavior keys to get rid of them. خپل ځان، کور او خپل خاندان د بیماریانو نه وساتئ. د ځان بچ ساتلو لارښودنې او طریقې ډېرې اسانې دي. خپل خوراک خوندي ساتلو لپاره دا 5 چابیانې یا طریقې خپلې کړئ. 5 keys to safer food. لومړنی چې د ککړتیا یا د جراثیمو د مخنیوي لپاره د صفایۍ خیال وساتئ. دویم دا چې خام یا او پوښ شوي خواړه یو بل نه جدا کړئ تر څو چې کراس کنټیمینیشن یا د جراثیمو د لګېدلو مخه ونیسئ. خوراک په یو شان تودوخ یا ټمپریچر کې وساتئ. خوراک یا ګرم یا یخ وساتئ چې د بکټیریا د ودې مخه ونیسي. همیش لپاره د صفا اوبو استعمال وکړئ او یا چې پوښ شوی نه وي هغه خوراکي شیان په پاک ځای کې وساتئ چې د خوراک کې د دغه جراثیمو د پیدا کېدو مخنیوی وکړی شي. دا کم خوراکي شیان چې تاسو اخلئ د دې د صفا او محفوظ ساتلو د ټولو نه لومړۍ او زیاته ذمهواري د خوراک پیدا کوونکو ده، خو تاسو په خپل کور کې په دې لارښودنو عمل وکړئ نو خپل ځان او خپل خاندان د بیماریانو نه بچ کولی شئ. تاسو هم خپل ذمهواریانې ادا کړئ، له دوی څخه ګټې واخلئ. یو ځل بیا تاسو ته د بي بي شرینې په خبرونه کې هر کله وایو دا د وایس اف امریکا جیوا ریډیو او ټي وي سارنې خبرونه دي او دا یو ساعت خبرونه کې نیم ساعت پاتې شوی دی، نیم ساعت په تیر شو او نن د خبرونه کې مونږه موضوع راوړې ده د خوراک د حفاظت چې د ملګرو ملتونو لخوا په ثابت نړۍ کې هر کال د جون د میاشتې 9 نیټه باندې دا ورځ منځلې کیږي او په دې باندې دا پوهه ورکول د لپاره چې خلک آیا د خوراک په حفاظت باندې څومره پوهه دي یا څومره د هغې احتیاط کوي استعمال کوي. نو په دې موږ نن خبرې کوو او پیغامونه هم را روان دي. نصر الله که ستا سره څه پیغامونه زما خو یو څو دی چې افسر داوړ وایي چې سلام کوي او وحید الله زیر هم سلام کوي. بیا فضل خالق صاحب د سعودي عرب نه سلام کړی دی او افتخار خاکسار بیا د بټخیل نه سلام کړی دی. میا کفایت الله صاحب وایي چې پاکستان کې بیا خاص کر په قبایلی ضلعو کې خوراکونه او سبزیانې چې کمی هغه په هفتو زړې راورسي هلته نو هغه دومره زړې وي نو په دې کې به د صفایي څه خیال وساتلی شي. نو دا خبره هم حقیقت ده چې پاکستان کې د سټوریج یا د
د ځکه خودو چې هغه غي صفاوي او هغه محفوظه پاتې شي او د ډېر وخت لپاره پاتې شي دا یو کمیشته. بیا زمو سره محمد سرور صاحب هم سلام کړی دی. وعلیکم السلام. تاسو سره کوم میسجونه یو تاسو هم وایم. صحیح. حمید الله جان پښتين هم نصر الله و سلامونه د تاسو تاسو سلامونه را لګلې دي. وعلیکم السلام. او سمي بیا هم پیغام را لګلې دي وای چې وای تاسو په سوچي پوری ولې خاندې په موږ ټول ملګرو تقریبا 14 کسانو په یو ځای کې او ټوخه او تبه راغلي و نو هغه په ناډول سره د سوچي سره خپل نه دا خبره صحیح ده چې کله مونږ ټوخه راشي یا په عام د کووډ 19 یا د کورونا وایرس خبره نه کوو خو چې کله مونږ داسې ټوخي نو سورچې د ځان لازمي لکه د شپې په خاصه توګه باندې ځان د کېدو مخکې داسې لکشن سورچې وسو یا په سحر کې وسو سره دواګي چې د نو خورو هغه سورچې پسې وسو لګه مالګه پکې واچو نو دا غي سره د مړی بیا خشي دا خبره صحیح ده خو د کورونا وایرس لپاره مونږ دا نشو ویلې دا چې تکي چا ماهرینو یا چا طرف نه یا د صحت پوهان چې دي داغه طرف نه دا نه دی ویل چې سورچې د کووډ 19 لپاره خدي او کنه نو مونږ ځکه په دې باندې دا خبره کوله باقي تاسو خبره د ټوکی لپاره خدا صحیح ده خدي سورچې او آصف نواز هم د ابو ظبینا سلامونه را لګلې دي وای سفیان او فیضان ته سلامونه وای صفائی نصف ایمان دی بیخي صحیح خبره د عبد الله جان بابو زید هم سلامونه را لګلې دي وای چې ډیره شایسته موضوع ده نو ډیره مننه او محمد سرور وای چې it was useful لکه هغه ډیر د کار هغه ویډیو به تاسو یاد کړئ چې ډیره د کار و نو ډیره مننه او نو فرح لک بیا هم وای چې وایزه خو تاسو پروګرام ډیر خو کوم په موضوع خبرې کوم خوراک کول پکار دي خو دومره نه چې بیا خپل خوراک تراته د بیماری سبب جوړ شي نو ځکه په خوراک کې سبزی د صحت لپاره ډیری فائدمن دي نو بالکل تاسو خبره صحیح ده. فیم نظام خیل هم وای چې د جنوبي پښتونخوا څخه وای چې تاسو پښتو ولې سمنه ده زموږ پښتو ولې موږ نور څنګه پښتو وای دا د دې نه زیاته کربه پښتو هم څوک وای تاسو په موضوع باندې خبري وکړئ زموږ پښتو باندې تاسو وس عجیب خبر ده تخف کړه پښتو وایو کوم چې مونږ وایو هغه ته وایو نور څه وایي په موضوع باندې تاسو دا ویلي دي چې صفائی نصف ایمان دی نیم ایمان دی کنه او په خوراک کوي نو خوراک کې وی که ژوند په بل اړه کې وی باید صفائی ضروری شه د خپل ته خصم قانون نشته خوراکي تو کې چې مونږ اخلو نو هغه خراب وي او د ناروغیو سبب شي په کار مې ترځي کې نقیب الله دکاندار استاسو ریډو اوري نو هغه ته سلامونه وي درته کوي نو وعلیکم السلام نقیب الله تاسو سلام د شین چې هغه د پخېږي د صحت لپاره ګوره تاسو خپکېږي ما تاسو لپاره موږ هغه د سور چې او شین چې هم راوړو نو یو کپ دی واخلئ نو خیال یو رپورټ لري کنه هغه ته ورشو څنګه او حقیقت د لګین شاه بیبي زموږ سره یو رپورټ هم شته زموږ یو همکار حمید سمسور صاحب تیار کړی دا کوم مولا خان چې بلوچستان ته راغلي دي نو د دې پس په فصلونو باندې کم اغیزې کړې دي او د دې سره کوم فصل او کم خوراک خرابېږي او مخکې په دې باندې سکیږي نو دا ټوله سلسله چې کومه د غیر په هانو ته پوښتنه کړې دي او په دې باندې یو رپورټ تیار کړی دی نو وابه ورو وکلن میراج له خپلې کروندې څخه ملخ شړي دا د ضلع د تحصیل نانا صاحب د خواجه نیکه سیمه ده سیمه ییز کروندګر وایي چې ملخ په باغو غنمو او نورو یو شمېر فصلو ته زیان رسوي خلک وایي چې حکومت تر اوسه پورې د ملخو د مخنیوي لپاره عملي ګامونه نه دي اخیستي ځوانول محمد حسن نو اوس په خواجه نیکه کې د ملخ فصل تاوان ورکوي دا اوس فلحال په تورډنګي کې ډېر دي په د زندیا علاقه کې اوس پرې روان دي زموږ په خوا زیاتره د غرو په خوا یې سیمه ییز د پاکستان د قدرتي افاتو د مخنیوي اداره وایي چې په ټوله هیواد کې یو شپېته ضلعې له ملخو څخه اغېزمنې سوي دي 12 د خیبر پښتونخوا 12 د پنجاب 7 د سند او دغه ډول د بلوچستان له 33 ضلعو څخه 10 ضلعې اغېزمنې دي دا ټیم چې دوی غر پر یوه ځای چې سپیرا پر وکه په شی باندې کنټرول شي که وزر وکړي یا نور غټ شو زل لاړو بیا ډېر مشکل دي بیا دا موږ په سلو ته بخي تاوان را رسي مطلب حالات به ډېر خراب وي متاثره سوي ضلعې پشین زیارت کلا عبدالله کلا سیف الله مستونګ سوراب
خوزدار، چاغی، نوشکی، سیوی، بولان، زیلې شامل دي. او دلته هم د شاوخوا غرو کې ارزی باندې ملخ بیخي زیات دي او د لیم دا ټوله فصلونه چې اوس که چیرې دلته راورسي دا فصلونه ټول تباه کوي. د سیندي نارین اوسېدونکی غلام محمد وی چې تیر کال په نومبر کې کم ملخ دلته راغلل، هغو چې په کومو سیمو کې هګۍ اچولي دي په هغو سیمو کې اوس په زیات شمېر باندې ملخ پیدا شوي دي. سترګې درې د یو لنګ دی، یو کوز لنګ دی، یو شبوک نارین دی، تر مامان که پوري ملخ راغلي دي. زموږ ځای له تر اوسه نه دي رارسېدلي. له موږ کښته دا جلک د رادۍ خواجین که پوري په دغه علاقه راغلي دي چې بیخي بې انتها دي. نو خدای کشنې کشنې درختې دي، د انګوران دي، خو دغه شي ته ناست یو. دا وربسې غنم شی م کرلی دی هغه ختم کوي. نو دا مځکه ګرده ملخ دي، دا وربسې ګردې ملخ دومره ډېر را روان دي. اوس دغه تاوان دا کوي چې الوزي نه، دا په پښو روان دي، په پښو به دی بادۍ ګردې ور ختمې کړي. نو ختم شو به دا خلک مایوس شو. بهر څه زه مایوس شو. د بلوچستان د کرنې د څانګې پلانټ پروټکشن ډایرکټر عارف شاوی چې کوم را روان دي د هغو خطر به ډیر زیات وي. چې کوم هغه آبادي ده د ملخانو چې ایران یمن او خواته دا تقریبا دا ټیم بچان دي، دا به د پاکستان په طرف راځي او په درجه دا یو خطر ده. موږ د زمیندارانو څخه دا خواست کو چې تاسو خپل مشینری شیان تیار کاسته، پس دا کوم چیزار دي چې 3 لک لیټر موږ بندوبست وکړو او چې دا د جهازو په ذریعه او د سپری ماشينونو په ذریعه به دا سپری کو چې موږ خپل فصلات بچاو کو. ملخ چې دا راوالو زی تر 100 کیلومتر زیات په ورځ سفر کوي، نو دا که یو ځای کښېنست نو هلته دا تباهي کوي. سید عارف شاوی کچيري ملخ په بلوچستان صوبه کې کنټرول نسو نو دا به د پاکستان و نورو صوبو ته هم ډیر سخت زیان واړوي. د امریکا د متحده ایالاتو د کرنې او د خوراک ادارې خبرداري ورکوي چې په پاکستان کې اوس د بارانو وروسته به د ملخ بریدونه نور هم زیات شي. له دې څخه د دوی د نسل وزیاتېدو ته غوره چاپیریال پرانیستل شي. د ملګرو ملتونو د خوراک او د کروندې اداره هم اټکل کوي سږ کال ملخ په پاکستان کې د آب و باغو او نورو فصلو ته تر 800 اربه زیات زیان ورسوي. مایرین وی چې پر روانو درو میاشتو کې تر کرونا زیات ملخ ډیره ترنګلې وضع رامنځته کولی شي، نه یوازې د انسانانو بلکې د څارویو خوراک به هم ډیر کم کړي چې له دې څخه به د غریبو خلکو ستونزې نورې هم ډیرې زیات شي. حمید سمسور وی او ډیوا کوټان. د ډیوه سره اوسئ. بیا ستړي مشئ، بیا په خیر راغلی د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو او ټي وي د سهارنۍ خپرونو کې. تاسو ته هرکلی وایو. د شیرینې خپرونه ده او پیغامونه را روان دي، هغه به وړاندې کړو. نصر الله پیغامونه ته ورشو، د هغې نه بیا نور اوریدونکو ته هم پته ولګي چې موږ په کومه موضوع خبرې کوو. زموږ سره پیغام را لګلی زموږ ورور ملک یاسین تنها د پېښور نه سلام کوي. وعلیکم السلام. بیا بغزاده اسلام هم سلام کوي او اسماعیل د بر دیر چوکیاتړ نه دی، هغه وایي چې اول ځان دی او بیا جهان دی، پکار ده چې موږ د خپل ځان خیال وساتو. بیا زموږ سره فاروق اورکزی صاحب دی، هغه وایي چې ښه خوراک او صفا ماحول دا ډیر خوند کوي او د بیماریانو مخنیوی هم کوي. نو واقعي ښه خبره مو کړله فاروق اورکزی صاحب. که خیال مې زموږ په پاکستان کې کوم څیزونه چې پخپو کوو، بوټان یا جرابې یا پیزار، هغه په شیشو کې ایښودی شوي او په ایسیګانو کې پراته او سبزیانې چې کوم یې د خوراک څیزونه چې کوم یې هغه په روډونو باندې جراثیمو ته مخامخ پراته. نو ځکه خو خوند نه کوي. ستاسو دا خبر رښتیا ده چې صفا خوراک او صفا ماحول ډېر خوند کوي. او بالکل صفا خوراک، صفا ماحول. او په دې اړه باندې دا بل هم یو پیغام راغلی دی چې فرید عثمان را لېږلی، سلامونه را لېږلي دي کمالي شاټ وزیرستان څخه. وایي چې د صفایي خیال ساتل پکار دی، بیا خاص کر په ګرمۍ کې، لکه مثلا په ګرمۍ لکه مثلا د ګرم شیزونو نه ډډه وکړي. خالی د سبزی خبره نه ده بلکې د خپل ځان صفایي هم پکار ده. او بیا واقعي د موسم په لحاظ سره هم خوراک کول پکار دي. په ګرمۍ کې کم خوراکونه کول پکار دي او په یخنۍ کې یخ موسم کې نو دا هم ډېر زیاته مهمه ده چې اکثر په ګرمۍ په موسم کې خوراکونه زر خرابېږي. نو په هغې کې بیا ډېر زیات دې ته پام کول پکار دي چې د هغې خوراک نه مخکې ورته دا لکه یقیني کړي چې دا خوراک چې دی نو هغه خراب نه دی او صحیح دی، نو هغې نه پس بیا وخوړلی شي.
نور هم پیغامونه دي نصر الله کراغلی نو وایي. زما سره خو شمس خان دی، هغه ډېر اوږد پیغام را لېږلی دی. پښین څخه ډیوا رادیو خپرونې اوري او سلام کوي. بیا مانه مخکې لاړه هغه رپورټ. بیا پښتون یار ډېر رادیو زما زړګی دی او زما ځیګر دی. ډېره مننه. علي اکبر هم وایي د صحت په قدر بیماران پوهېږي. دا حقیقت خبره ده چې د چا د صحت تپوس کې نو هغه د بیمار نه تپوس وکړه. هغه به ورته وایي چې په دنیا کې مې هېڅ نه دي پکار، صرف او صرف زما روغ صحت پکار دی. او شاعر جاوید جان مایدروال هم سلامونه احترامات را لېږلي دي. ډېره مننه او ټول اورېدونکو ته هم غرونه سلامونه. موضوع مو ډېره خوندوره راوړې ده. مننه کوم. وایي تازه خوراکونه، طاقتور خوراکونه او ښه خوراکونه د صحت برخه ده. دکانداران هم پکار دي چې د هر سهار تازه سبزیانې او تازه خوراکونه راوړي او ماحول ښه او بیماریانې به هم په کمېدو شي. لکه پکار دي دا مطلب دی چې لکه د دکانداران دا څوک چې خرڅ کوي هغو له هم پکار دی چې تازه شیونه کړي او تازه شیونه خرڅ کړي. اکسپایر یا د زاید المیعاد یا هغه شیونه چې د هغې د استعمال تاریخ چې دی نو هغه اوښتې نیټۍ لکه نوره نه وي، هغه وایي چې لکه دې تاریخ نه پس دا شی نه خورئ یا به یې نه استعمالوئ. چې باید هغه شیونه چې دی نو په دکان کې کېنه دي. اکثر هم داسې کېږي چې د ځینې دکانداران یې که هغه شي خوند یې خراب شوی خو بیا به یې هم خرڅوي، نو دا نه دی کول پکار. ورسره پیغامونه نور را روان دي. یو کس ورېږه سمې وایي زما کمنټ سمې موږ ستاسو ډېر کمنټونه ولوستل خو بل مو کم کمنټ را لېږلی چې موږ نه دي لوستلی. تاسو جړاګانې هغسې مه جاړئ ښه. قادر ګل هم وایي چې صفایي نصف ایمان دی. سلامونه یې را لېږلي دي. صفایي نصف ایمان دی د موهن نګر نه که تاسو دا پیغام را لېږلی دی. وایي چې صفایي چې ده د هر شي ملګری دی. لکه هغه لکه ثابت خبرې کړې ده. وایي چې که څه شي د خوړل ته زړه نه کېږي نو مه یې خورئ که نه. نه که زیات شی مه خورئ او دغه چې دی وایي چرګان چې دي نو زیات مه فریز کوئ یا په فریزر کې ډېر وخت مه ږدئ. او بخښنه غواړم دا په اردو کې دا پیغام را لېږلی خو هغه اردو کې هم لکه هغه پیغام باندې زه ډېره سمه پوهه نه شوم. بخښنه غواړم. ابو عدنان د سعودي عرب نه سلامونه را لېږلي دي. او علي اکبر هم وایي چې مننه ستاسو ډېره مننه. عبدالله ستاسو ډېره مننه د پیغام. انصار الله هوتک هم سلامونه را لېږلي دي. مامور ګل وایي اټس رایټ ټو ایټ کلین فرش فود. نو وایي دا وایي ښه خبره دا ده چې صفا او تازه خوراک وکړی شي. نو دا مامور ګل ویلي دي. نور پیغامونه شته؟ زما څه خو نور دلته نشته په دغه کې. ښه نو دا یو څو نومونه به بیا زه والم. بیا به یو راپورټ طرف ته لاړ شو. اسد اورکزی سلامونه کوي دي. ساجد خان وایي چې ګډ ډېره مننه. او ورسره چې دی شمس خان هم د شمس خان د پیغام خو دې نه دی ویلی که نه. شمس خان د پښین څخه را لېږلی دی. وایي ډیوه رېډیو خپرونې په ټیونین باندې ولې نه په ټیونین باندې ولې نه راځي. ښه پیغام یې زما نه خطا شو. هغه که زموږ پروډیوسر صاحب تاسو یې وګورئ نو بیا یې موږ ته خیر د کاپي کې راولېږئ بیا به یې ولولو. زموږ سره یو بل رپورټ دی او هغې رپورټ طرف ته به لاړ شو. څه دې خیال دی؟ صحیح دی. نو یو رپورټ دی چې زموږ خبریال او عبدالرزاق تیار کړی دی چې کله د لاک ډاون و او د کووډ 19 د کورونا وایرس د وجې نه ډېر کاروبارونه اغېزمن شوي وو. خو ورسره د پیو کاروبار هم ډېر اغېزمن شو. ولې چې هغه پی اخیستل چې وو هغې کې هم کمې راغې او بیا د چې کوم میښې غواګانې د هغو خوراکونو کې هم وایي کمې راغې. هر څه بند پراته وو. نو دې کاروبار ته څومره نقصان رسېدلی او څومره د دې کاروبار خلک چې دي نو هغه د دې کورونا وایرس د لاک ډاون د وجې نه اغېزمن شوي. نو دې رپورټ ته به لاړ شو او به یې ګورو وابه او بیا ته به راځو. خیبر پښتونخوا کې د پیو د فارمونو مالکان وایي د هیواد په کچه د کرونا وبا خورېدو وروستو لګولی شوي لاکډاون له امله د نورو کاروبارونو په څېر د دې کاروبار هم ډېر اغېزمن شوی دی. دی وایي دغه مودې دوران که یو خوا پی نه خرڅېدل نو بل خوا څاروو ته هم مناسب خوراک نه میلاوېدو سره د پیو پیداوار کم شوی دی. د ملکن ډیویژن هریچند سیمه کې د څاروو د پیو د فارم مالک محمد عالم ویډیو ته وویل لاکډاون له وجې دی نشو کولی چې دکاندارانو او هوټلونو ته یې پی ورکړی وي کوم به چې دینه روزانه ضایع کېدل. د میخو پیو دا 130 روپۍ کیلو باندې موږ حسابول یو کیلو چې لاکډاون ډالې نو بیا څه په 80 لاړو څه په 70 لاړو
لاله کې دا 2 میاشتې خرڅېدل هم نه خو بیا د داغې د وجه اوس چې کوم خرڅېږي تقریبا په دې روژه کې دا په 100 روپۍ باندې کیلو خرڅېږي دا تقریبا 2 میاشتې زمونږ 52-53 هزار روپۍ ډیلی زمونږ تاوان شوی د پیو د فارمونو د اتحادیې د شمیرو تر مخه خیبر پښتونخوا کې رجسټر شوي 4.5 زره پورې د پیو فارمونه شتون لري د ضلع مردان شیرګل سیمه کې د پیو د فارم یو بل مالک شکیل ارشد وایي د لاک ډاون له امله دی نشو کولی چې څاروو ته یې مناسب خوراک پوره کړی وي او د هغې وجې نه څاروو د پیو پیداوار کم کړی دی چې اثر یې د دې په مجموعي ګټه پریوزي تقریبا زما برابر فارم دی جی دا 90 سارو د دې 40,000 روپۍ ډیلی چارجز دي او دیتا لکه د بوسو د بورې د وانډې د پیډ د کلو د رپانو ضرورت چې کومون هغه کې زیات رکاوټ د ترانسپورت په وجه چې نه برابر رسیدل زمونږ د ډیلی کم انکم چې د پوی نو هغه 700 لیټر زما د فارم جی د لاک ډاون په وجه هغه 400 لیټر له اوس راغلی دی چې کوم نقصان شوی هغه اوس هم روان دی کېږي او دا بلا دا سلسله روانه د فارمونو مالکان دا هم وایي چې د کرونا وبا خورېدو سره د څاروو د ونډې بوسو کل او نور خوراکونو او داروګانو قیمتونه هم سیوا شوي دي د پیو د فارمونو د اتحادیې مشر محمد آصف آوان وایي د خیبر پښتونخوا د لایو سټاک محکمې مشر د دې په وینا د فارمونو مالکانو سره مالی مرستو کولو په اړه د صوبې اعلی وزیر ته تجویزونه وړاندې کړي دي نو هغه بیا یو پروپوزل سی ایم سیپ ته جوړ کو چې د ونډې په مت کې د لیبر کاست په مت کې او نورم سپکې هغه اچولې دي نو تقریبا 2.5 ارب روپو پروجیکټ هغه جوړ کو یو پروپوزل نو هغه سی ایم سیپ ته وړاندې کړی دی خو اوس پورې لا هغه باندې سی ایم سیپ څه حکم نه دی ورکړی د اتحادیې د اندازې تر مخه یوازې د صوبې سرخار پیښور کې روزانه 2.5 لک لیټره پی پیدا کیږي ولې بیا هم د خار د وګړو د ضرورت پوره کولو لپاره 1.5 لک لیټره پی د صوبه پنجاب نه راوړل شي یاد دی وی چې د خیبر پښتونخوا حکومت د کرونا وبا په مهال د شوي لاک ډاون نه متاثر شوو کاروبارونو جاج اغستو لپاره ټاسک فورس تشکیل کړی دی کم چې په دې اړه صوبایي حکومت ته معلومات او مشورې ورکوي عبدالرزاق ویو ویډیوا پیښور یو ځل بیا تاسو ته د بي بي سي په خبرونه کې هر کله وایو او دا رپورت زمونږ همکار خبريال عبدالرزاق چې اوسو ورځې وړاندې تیار کړو چې کله د پاکستان کې لاک ډاون و د کرونا وایرس د وجې نه او هر څه ډېر کاروبارونه ډېر اغېزمن شوي نو په هغه وخت کې دا رپورت تیار کړی و او موږ یو ځل بیا تاسو ته وړاندې کوو پیغامونه را روان دي نصر الله پیغامونه ته ولاړ شو ولې چې بیا د خبرونې وخت ختم شي او زمونږ لیدونکي چې دي نو هغه بیا ګیلمن دي ښه وایي شته که نه زه ووایم نه تاسو ووایئ زما څه خو دلته راځي نه د عبدالله درمان هم سلامونه را لېږلي دي وایي چې موضوع ښکلې د صفایي د ایمان یو جز دی باید د صحت خیال وساتلی شي ډېره ښه خبره ده نیاز محمد هم سلامونه را لېږلي دي او علیستان هم وایي چې نایس ډېره مننه جلال الدین هم سلامونه د سعودي عرب نه را لېږلي دي ارماني جانان هم سلامونه را لېږلي دي او لوفر هلک بیا هم وایي چې ستا موضوع به لیکم چې ستا موضوع به لیکم د ځان په وینو کمیونه پخله ورېږه پیغام چې دی نو ښه نو رفیع الله مفهوموال هم وایي چې سلامونه ستاسو ټل کې به ستاسو ښایسته پروګرام ګورو ښه خوراک ښه صحت او هر څه چې وي که په خپل لاس پاخه شي بهتره ده بازاري خوراک په هوټلونو کې د نورو ورځو اضافي پاتې شي او بیا یې په خلکو دوباره خوري چې زیات د بیماري امکان پکې موجود دی بالکل تاسو صحیح خبره وکړه حبیب نواز انقلاب یوسفزئی هم وایي چې lots of diets in University of Peshawar no one cares about
خالق تاسو د یونیورسيټي پېښور سره شکایت شانتي کړی دی چې الته کې سوفټویر نه ساتي کړي انوایرنمنت چې نو هم صحیح نه دی نو دا غیر لپاره باید چې تاسو د یونیورسيټي انتظامیه سره رابطه وکړئ او د خپل چې څه هم تاسو د شکایت لري دا غو سره په تحریري صورت کې سره خبرو وکړئ. خالد عثمان هم بیا پیغام را لګلې دی او وایي چې ټول خلکو ته دا پیغام دی چې کچره شیزونه نه ډډه وکړي او طاقت شیزونو ډنګ ورکړي بیا به ژوند نه خوند واخلي. بالکل صحیح خبره ده. او ضیاء الرحمن هم وایي چې سلامونه وایي هر چاته پکار ده چې صفایي زمونږ ژوند ولاړ دی په صفایي باندې زمونږ ژوند ولاړ دی. بسم الله منګل هم وایي چې سلامونه پاکوالی د ایمان جز دی موږ باید د پاکوالي ډیر زیات خیال وساتو. دا د خوراک د حفاظت خبره پکې زیات موږ کوو چې د خوراک د حفاظت او د خوراک د صفایي خیال وساتل شي. زیر محمد سلام خیل هم سلامونه وایي چې موضوع څه ده نو موضوع بس دغه وا او موضوع بیا به وایي چې ګلاب شیب هم سلامونه لګړي ډیره مننه. زموږ موضوع نن د خوراک په اړه و چې خوراک محفوظ څنګه ساتل کېدلی شي او زموږ کوم رول دی یا زموږ کوم ذمہواری ده. خوراک چې څوک پیدا کوي ذمہواری خو د هغې باندې پریوزي او لومړنۍ او اولنۍ ذمہواری په هغې ده چې خوراک محفوظ وساتي د پیسټیساید نه چې کوم غذناور وژني یا په خوراک کې کم کیږي یا هغه نور کیمیکلونه هغه چې موږ ته رارسي. خو موږ په خپل هم د خوراک په یو څو طریقو باندې محفوظ ساتلی شو چې موږ کله خوراک راوړو په کار چې موږ اول د ځان صفایي وکړو ازګې صفا کو خپل لاس وینځو او بیا خوراک وینځو. بیا دویمه خبردار چې کوم خوراک پوخ وي هغه د نه جدا کو ځکه چې په کې جراثیم وي او په پوخ کې جراثیم مړ شوي وي نو هغه جراثیم کې ته واپس راشي نو هغه انسان بیماری. بیا د ټمپریچر چې په کوم ځای کې موږ خوراک دوه کغه باري کګدن نه کفریج کې او ټمپریچر یو شانی ګرم او یخ نشي ځکه چې د سره بیا بکټریا سیوا کیږي او د صفا او بو استعمال وکړو چې صفا او بو استعمال کو د دې سيزونو د لپاره دا زموږ په خپل لاس کې ده. خبرې دی او زموږ په خپل لاس کې نصر الله تم رخي خبرې کوي کنه زم چې دا تا بس کولې نه قشاني زموږ اوریدونکو به ډیره ګټه ترلاسه کړي دا نصر الله چې سوې کنه په دې باندې چې دې تاسو پیسې په ومي او په دې باندې بالکل عمل وکړي او د پروګرام وخت د خبرونې وخت ختم شوی دی او زه د دې خبرونې قربانه نگین شاه او زه نصر الله د خپل پروډوسر عدنان رشید سره تاسو نو غواړم اجازه ته الله پامان.